أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين داد الله کتاب دی په دې کې هیڅ شک نشته هدایت دی د هغو پرهیزګارانو الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون پارا چې پر نالیدلو ایمان راوړي لمونځ قایموي کوم روزي چې موږ هغو ته ورکړې ده له هغې نه یې د خدای د رضا په خاطر لګوي والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون او هغه کسان چې ایمان لري په هغه کتاب چې پر تا باندې نازل کړای شوی دی قرآن او کوم کتابونه چې له تانه مخکې نازل کړای شوي وو پر هغو ټولو ایمان راوړي او پر آخرت باور لري اولئک علی هدى من ربهم واولئک هم المفلحون دا چې خلق د خپل رب له لوري په سمه لار دي او هغوی بری مونږو کړي ان الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون کوم کسانو چې د حق د منلو څخه انکار وکړ هغو ته یو شان ده که ته هغوی وویروې یا یې ونه ویروې په هیڅ صورت هغوی منونکي نه دي ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة ولهم عذاب عظیم الله د هغوی په زړونو او د هغو پر غوږونو مهر وهلی دی او د هغو پر سترګو یې پرده غوړولې ده او هغوی ته لوی عذاب ټاکل شوی دی ومن الناس من یقول آمنا بالله وبالیوم الآخر وما هم بمؤمنین ځینې خلک داسې هم شته چې وایي موږ پر الله او د آخرت په ورځ ایمان راوړی دی په داسې حال کې چې په حقیقت کې هغوی مؤمنان نه دي يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون غول الله او مؤمنان سره غولونه راخیستي خو هغوی په اصل کې په خپل ځانونه غولوي او هغو سره د دې شعور نشته قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون ده هغو په زړونو کې یوه ناروغي ده چې الله هغه لا پسې زیاته کړه او کوم دروغ چې هغوی وایي د هغه په بدله کې د هغو لپاره دردونکی عذاب دی اذا قیل لهم لا تفسدوا في الارض قالوا انما نحن مصلحون کله چې هغوی ته وویل شول چې په ځمکه کې فساد مه کوئ نو هغوی همدا وویل چې موږ خو اصلاحات راوستونکي یو الا انهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون پام ولرئ په حقیقت کې همدوی فساد کوونکي دي خو شعور ورسره نشته واذا قيل لهم امنوا كما امن الناس قالوا انؤمن كما ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون او کله چې هغو ته وویل شول چې څنګه چې نورو خلکو ایمان راوړی دی همغسې تاسې هم ایمان راوړئ نو هغوی همدا ځواب ورکړ چې آیا موږ د کمه عقلانو غوندې ایمان راوړو پام لرئ په حقیقت کې خود دوی په خپله کم عقلان دي خو دوی نه پوهېږي وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا
يهدئون کله چې دوی له مؤمنانو سره یو ځای شي نو وایي چې موږ ایمان را وړی دی او کله چې په ګوښه ځای کې له خپلو شیطانانو سره یو ځای شي نو وایي چې په اصل کې خو موږ له تاسې سره یو او په دې خلکو ملنډې وهو الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون الله په دوی ملنډې وهي او دوی ته په خپله سرکشۍ کې داسې مهلت ورکوي چې حیران پاتې وي اولئک الذین اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدین دا هغه کسان دي چې د هدایت په بدل کې گمراهی اخیستې ده خو دا تجارت د هغو لپاره ګټور نه دی او دوی هیڅ کله په سمه لاره نه دي مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون دوی مثال داسې دی لکه چې یو څوک اور بل کړي او چې کله هغه ټوله شاوخوا رڼا کړي نو الله د دوی د سترګو بینایي ورنه واخلي او دوی په داسې حال کې پرېږدي چې په ترږمیو کې د دوی په سترګو هیڅ نه ښکاري دوی کاڼه دي ګونګیان دي ړانده دي دوی اوس نه راګرځي من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين یا د دوی مثال داسې وګڼئ چې له آسمان نه شړکنده باران وریږي او له هغې سره تورې تیارې کړسهار او برېښنا هم ده دوی د برېښنا د کړسهار په اورېدلو د خپلو ځانونو له ویرې په غوږونو کې ګوتې ږدي او الله دا د حق منکران له هرې خوا رایسار کړي دي كاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير له برېښنا څخه پر دوی داسې حالت راځي چې لکه اوس به برېښنا د دوی د سترګو نظر والوځوي کله چې یو څه رڼا تر سترګو کېږي نو په هغې کې لږ وړاندې ځي او کله چې ترږمۍ پرې خورېږي نو ټپ درېږي که د الله خوښه وایه نو له هغو نه به یې د اورېدو او لیدو قدرت بیخي سلب کړی وای په باوري توګه هغه پر هر څه قادر دی يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون اي خلقو دخبل هغر رب بندگي ورق ريچ استاسي او لستاسي ندمخنو يتيرو شو خلقو طولو هستون كيداي استاسي دنجات هيلا يوازي فهم دي توغي كيدايش الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون فما غزات دای چه ستاسی لپاره از مکه فرش و غره وله آسمان چت جور کرده لپاسه اوبر او غره وله او په هغو سره هر دول حاصلات را ویستل تاسی تای روزی ورسه وله نو کله چې تاسې په دې پوهېږئ نو نور د الله سیالان مه انګېرئ وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين او
که تاسی په دې کار کې شکمن یاست چې دا کتاب چې مونږ خپل بنده ته نازل کړی دی دا زمونږ دی که نه، نو د هغو غوندې صرف یو صورت راوړئ، خپل ټول هم فکران راوبولئ، یوازې الله پرېږدئ، نور مو چې له هر چا نه زړه وي مرسته وغواړئ. که تاسې ریښتینی یاست نو دا کار وکړئ. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. خو که تاسې دا کار ونه کړه او یقیني ده چې هېڅکله به یې ونه شئ کړای، نو وویرېږئ له هغه اور نه چې د هغه خس خاشاک به انسانان او کاڼي وي چې تیار کړای شوی دی د حق د منکرانو لپاره. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. او ای پیغمبره، کوم خلکو چې په دې کتاب ایمان را وړه او ښه عملونه یې وکړل هغو ته زیری ورکړه چې د هغو لپاره داسې باغونه دي چې تر لاندې یې ویالې بهیږي، د هغو باغونو میوې به په شکل کې د دنیا میوو ته څیرمه وي. کله چې کومه میوه د خوراک لپاره هغو ته ورکړه شي نو هغوی به ووایي چې همدغسې میوه له دې نه مخکې په دنیا کې موږ ته راکړی شوې وه، د هغو لپاره به هلته ډېرې سپېڅلې ښځې وي او هغوی به هلته د همیش لپاره اوسیږي. ان الله لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضه فما فوقها فاما الذین آمنوا فیعلمون انه الحق من ربهم واما الذین کفروا فیقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. هو الله لدينا هيتس كلا شرم نكوي چه دمياشي لدينا هم دكم زياد حقير شي مثالون راوي کوم خلک چې د حق خبرې منون کې دي هغوی د دې مثالونو په لیدلو پوهیږي چې دا حق دی چې د هغو د همغه رب لخوا راغلی دی، او څوک چې منون کې نه دي نو هغوی د دې مثالونو په اورېدلو دا وینا کوي چې له داسې مثالونو سره د الله څه سروکار دی. په دې شان الله په همدې یوه خبره ډېر خلک په ګمراهۍ کې اخته کوي او ډېرو ته سمه لاره ښیي، او په ګمراهۍ کې هغه کسان اخته کوي چې فاسقان دي. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. هغه کسان چې د الله عهد د ټینګ تړونو وروسته ماتوي، الله چې د کوم شي د پیوندولو امر کړی دی هغه غوڅوي او په ځمکه کې فساد خوروي. په حقیقت کې همدا خلک زیانکاران دي. کیف تکفرون بالله وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیه ترجعون. تاسې څنګه له الله سره د کفر چلند غوره کوئ په داسې حال کې چې تاسې بې روحه وئ، هغه تاسې ته ژوند درکړ بیا همغه ستاسې ساه اخلي، بیا همغه دوهم ځل تاسې ژوندي کوي، بیا د همغه لوري ته ستاسې ورګرځېدل دي. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. هماغه ذات دی چې هغه ستاسې لپاره د ځمکې ټول شیان پیدا کړل،
بیا یې پورته خواته توجه وکړه او اوو آسمانونه یې برابر کړل او هغه د هر شي علم لري. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. او بیا لږ شان هغه وخت په زړه کړه چې کله ستا رب پرښتو ته ویلي وو چې زه په ځمکه کې د یو خلیفه پیدا کوونکی یم، هغو عرض وکړه آیا ته په ځمکه کې داسې یو څوک ټاکې چې د هغې نظم خراب کړي او وینې توی کړي؟ ستا له حمد و ثنا سره تسبیح او ستا لپاره سپېڅلې ستاینه خو همدا موږ کوو؟ الله وفرمایل زه پر هغه څه پوهېږم چې تاسې پرې نه پوهېږئ. فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. له ورست الله آدم ته د ټولو شیانو نومونه وښودل، بیا یې هغه پرښتو ته وړاندې کړل او ویې ویل که ستاسې دا ګمان صحیح وي چې د کوم خلیفه په ټاکنه کې به نظم وران شي نو د دې شیانو نومونه وښیئ. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. غوار زکر لنیم گرتی انا پاک خو یواز استا ذات دای من خو صرف دوم را علم لرو چه تا من ترا کرای دای پا حقیقت که پا هر چه پوهی دون که یاو ده هر چه علم لرون که لطا پرت بلتوک نشتا. قال یا آدم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. الله آدم ته وویل دوی ته د دې شیانو نومونه وښیه. کله چې هغو ته یې د هغو ټولو نومونه وښودل نو الله وفرمایل ما تاسې ته نه وویلي چې زه د آسمانونو او ځمکې پر هغو ټولو حقیقتونو پوهېږم چې له تاسې نه پټ دي؟ څه چې تاسې ښکاره کوئ هغه هم ما ته معلوم دي او څه چې تاسې پټوئ پر هغو هم زه پوهېږم. لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. او کله چې موږ پرښتو ته امر وکړ چې د آدم په وړاندې سرونه ښکته کړئ نو ټولو سرونه ښکته کړل، خو ابلیس انکار وکړ. هغه د خپلې لویۍ په غرور اخته و او د نه منونکو له ډلې څخه شو. فقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. وبيا مونږ آدم ته وویل چې ته او ستا ماینه دواړه په جنت کې اوسېږي او دلته په پراخۍ سره چې څه مو زړه غواړي خوري، خو دې ونې ته پام مور ګرځوئ که نه نو په تېرې کوونکو کې به وشمېرل شي. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. په پای کې شیطان دوی دواړه هغې ونې ته په لمسولو زموږ د امر له مننې واړول او له هغه حالت نه یې وویستل چې هغوی په کې وو. موږ امر وکړ چې اوس تاسې ټول دې ځایه کوز شو، تاسې یو د بل دښمنان یي او ستاسې تر یوې خاصې مودې پورې په ځمکه کې هستوګنه او همالته ژوند تېرول دي. فتلقا آدم من ربه کلمات
فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. نو آدم لخپل پروردگار څخه څو کلمې زده کړې او پروردگار یې د هغه توبه قبوله کړه. بې شکه چې هغه لوی توبه قبلوونکی او د رحمت څښتن دی. قل نهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. منغو ويل چه تأسي طول دي زي كوشي بيا چه تأسي تزما لخواكم هدايت ورسي نو چوك چه زما دي هدايت پيروي وكلي نو پر هغو باندې به څه ویره او غم نه وي. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. او څوک چې د دې منلو نه انکار وکړي او زموږ آیاتونه دروغ وانګیري هغوی دوزخ ته ورتلونکي دي، هلته به هغوی همیشه اوسیږي. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. اے بني اسرائيل لك پاملرن وکړئ زما هغه نعمت ته چې پر تاسې مې لورولی و. لما سره چې ستاسې کوم تړون و هغه تاسې سرته ورسوئ، نو زما چې له تاسې سره کوم تړون و هغه به زه ترسره کړم او یوازې له ما نه وویریږي. آمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. او ما چې کوم کتاب لېږلی دی پر هغه ایمان راوړئ، دا د هغه کتاب تاییدونکی دی چې له تاسې سره له پخوا نه موجود و. له دې عمله تر ټولو د مخه تاسې ورڅخه انکار مه کوئ، په لږ به یې زما آیاتونه مه خرڅوئ او زما له غضب نه ځان وساتئ. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون. باطل ته د حق جامه مه راغوندئ او له پوهېدو سره سره د حق پټولو هڅه مه کوئ. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. المنز قائم كري زكاة واركري وكم خلق جماعته في تيجي تاسي هم له غسر تيتشي. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. تاسی خو نورو ته د ښې لارې غوره کولو لپاره وایاست مګر خپل ځان هیروئ. په داسې حال کې چې تاسې کتاب لولئ، آیا تاسې له پوهې څخه هیڅ کار نه اخلئ؟ واستعینوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. په صبر او لمانځه د الله مرسته وغواړئ، په دې کې شک نشته چې لمونځ یو ډېر سخت کار دی. الذين يظنون انهم ملاقو ربهم وانهم اليه راجعون. مگر پتات که اونکو کوم کسان چې یقین لري دوی له خپل رب سره یو ځای کېدونکي او د همغه لوري ته ورګرځېدونکي. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. اے بني اسرائيل زما هغه نعمت در یاد کړئ چې هغه مې پر تاسې پیرزو کړی و او دا چې د نړۍ پر ټولو ملتونو مې تاسې ته فضیلت در کړی و. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. او له هغې ورځې وویرېږئ چې هلته هیڅوک هیچ چا ته یوه ذره په دردو نه خوري، نه د هیچ چا سپارښتنه ومنله شي، نه هیڅوک د فدیې په بدل کې پرېښودای شي،
او نل گناهکارانو سره کوم لوري مرسته وکړش. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. یاد کړئ هغه وخت چې مونږ تاسو ته د فرعون له غلامۍ نه نجات درکړ، هغو تاسې په سخت عذاب کې اخته کړي وئ. ستاسې زامن یې حلالول او ستاسې لوڼې یې ژوندۍ ساتلې، او په دې حالت کې ستاسې د رب له لورې پر تاسې لوی ازمویښت شو. یاد کړئ هغه وخت چې ستاسو لپاره مو سمندر څیرې کړ، نو تاسې مو وژغورلی او فرعونیان مو په داسې حال کې غرق کړل چې تاسو ورته کتل. وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَى أَرْبَعِينَ لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. در یاد کړئ چې کله مونږ موسی د څلوېښتو شپو ورځو په قرارداد راوغوښت، نو تاسې د هغه پسې شا خوسکی په خدایۍ ونیو. په هغه وخت کې تاسې له حده ډېر زیات تیری کړی و. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلهم تشكرون. خو د هغې له پاسه هم مونږ تاسې ته عفو وکړه چې ښایي اوس شکر کوونکي اوسئ. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. یاد کړئ چې په همغه وخت کې چې تاسې دا ظلم کوو، موږ موسی ته کتاب او فرقان ورکړ ترڅو تاسې د هغه په وسیله سمه لاره ومومئ. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ اتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. در یاد کړئ چې کله موسی له دې نعمت سره درستون شو، نو خپل قوم ته یې وویل چې ای خلکو، تاسې په خدایي سره د خوسکي په نیولو په خپل ځان سخت ظلم کړی دی، نو تاسې د خپل خالق په وړاندې توبه وباسئ او په خپلو کې سره ووژنئ. په همدې کار کې ستاسې د خالق په وړاندې ستاسې ښه توب دی. په هغه وخت کې ستاسې خالق ستاسې توبه قبوله کړه، چې هغه لوی بخونکی او د رحمت څښتن دی. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. در په زړه کړئ هغه وخت چې کله تاسې موسی ته ویلي وو چې مونږ به ستا په خوله تر هغه باور ونه کړو تر څو چې په خپلو سترګو په څرګنده توګه خدای له تا سره په خبرو کولو ونه وینو، هغه وخت تاسې په رڼو سترګو کتل چې یوه قوي سایه قدر ته راغله، تاسې بې روحه غورځېدلي وئ. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. مګر بیا مونږ ژوندي راپاڅولئ، په کار ده چې له دې ښېګڼې وروسته تاسې شکر وباسئ. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. مونږ وریځ پر تاسې سوری کړ، د من او سلوا خواړه مو درته برابر کړل، او تاسې ته مې وویل چې کوم پاک شیان چې مونږ تاسې ته روزي کړي دي هغه خوري. خو ستاسې پخوانیو چې څه وکړل هغه پر مونږ ظلم نه و، بلکې هغو خپله پر خپل ځان ظلم وکړ. وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا
حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. او یاد کړی چې کله موږ ویلي وو چې دې کلي ته چې ستاسې په مخ کې دی ننوځئ، د هغه حاصلات چې څنګه مو زړه غواړي هغسې په خوند وخورئ، مګر د کلي په دروازه کې د سجدې په حال کې ننوځئ او وایي: یا الله، زموږ ګناوې وبخه، موږ ستاسې خطاګانې دربخو، او په نیکو کارانو به لا زیات فضل او مهرباني پیرزو کړو. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. حكم خبره چه ویل شوی و ظالمانو هغه بدل کړه، نور سی وکړل، په پای کې موږ په ظلم کوونکو له آسمانه عذاب نازل کړ، دا سزا د هغو نافرمانۍ وه چې هغو کولې. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. او هغه وخت در یاد کړئ چې کله موسی د خپل قوم لپاره اوبو وغوښتلې، نو موږ وویل چې په فلانۍ تیږه باندې په خپله همسا ګزار وکړه، چې بیا له هغې نه دولس چینې وخوټېدې، او هره قبیله وپوهېده چې له کومه ځایه خپلې اوبو واخلي. په هغه کې دا لارښوونه شوې وه چې د الله له لورې درکړای شوې روزي وخورئ، وڅښئ، او په ځمکه کې ورانۍ مه کوئ. يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. هغه وخت در یاد کړئ چې تاسې ویلي وو چې ای موسی، موږ په همدا یو ډول خوړو صبر نشو کولای، له خپل رب نه دې وغواړه چې موږ ته د ځمکې حاصلات تره، بادرنګ، غنم، نسک او پیاز راکړي. نو موسی وویل: آیا د یو غوره شي په ځای تاسې د کم ارزښته شیانو اخیستل غواړئ؟ ښه نو کوم ښار ته لاړ شئ، څه چې غواړئ هلته به یې ومومئ. په پای کې خبره دې ته ورسېده چې ذلت او خواري، بېوزلي او بده ورځ ورباندې راغله، او د خدای په قهر اخته شول. دا یې نتیجه وه چې هغو د خدای له آیاتونو انکار شروع کړ، او د پیغمبرانو په ناحقه وژلو یې لاس پورې کړ. دا یې نتیجه وه د هغو نافرمانیو او د دې خبرې چې هغوی د شریعت له پولو نه پرله پسې پښې اړولې. ان الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. باور ولرئ چې هر څوک چې د قرآن منونکي وي، یا یهودیان وي، عیسایان وي، یا صابیان وي، نو چې په الله او د آخرت په ورځ ایمان راوړي او غوره عمل وکړي، د هغو اجر د هغو له رب سره دی، او د هغو لپاره هیڅ ویره او غم نشته.
خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. او در یاد کړئ هغه وخت چې کله موږ د تور غار پر تاسې پورته کړی او له تاسې نه مو تعهد اخیستی او ویلي مو چې کوم کتاب چې موږ درکوو هغه په کلکه ساتنه واخلئ او په هغه کې درد شوي حکمونه او لارښودنې زده کړئ. په دې وسیله هیله کیدای شي چې تاسې د پرهیزګارۍ چلند غوره کړی شي. بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. وله غورس تاسل خپل لوز نو اوختي دي لپاسه هم ده الله مهرباني او رحمت ستاس ملګرتیا پر نه خوده کننو تاس تباه کیدی. ولقد علمتم الذين اعتدوا من في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. او تاسې د خپل قوم هغو کسانو عاقبت نه خبر یی چې د شنبې په ورځې تیری کړی و. موږ هغو ته وویل چې بیزوګانې شئ او په داسې حال کې اوسئ چې له هرې خوا درباندې نفرین او لعنت وي. فجعلناها نکالا لما بین یدیها وما خلفها وموعظة للمتقین. په دې ترتیب موږ د هغو عاقبت د هغې زمانې او وروستیو نسلونو لپاره عبرت او ویریدونکو لپاره نصیحت وګرځاو. اذ قال موسى لقومه ان الله يأمركم ان تذبحوا بقرة قالوا اتتخذنا هزوا قال اعوذ بالله ان اكون من الجاهلين. او هغه پیښه در یاد کړه چې کله موسی خپل قوم ته وویل چې الله تاسې ته د یوې غوا د ذبحه کولو امر کوي. هغو وویل آیا ته له موږ سره مسخرې کوې؟ موسی وویل زه له دې نه خدای ته پناه وروړم چې د جاهلانو له ډلې څخه اوسم. وی ویل خنو لخپل رب ندی و غواره چه مونتا ده هغ غوات سه تفصیل اخری. موسا ویل الله لار خودن کوی چه هغه ده داس غواوی چه نزاروی نواره بلکه ده منزنی عمر لرون کیوی. نو چه چه در تا امر کیگی هغه سی وکری. قالو دعو لنا ربک یبین لنا ما لونها قال انه یقول انها بقرت صفراء فاقع لونها تسر الناظرین. هغو بیا وویل له خپل رب نه د دا هم پوښتنه وکړه چې د هغې بڼه څنګه وي. موسی وویل هغه وایي چې داسې تکه ژیړه غوا دې وي چې لیدونکي یې په لیدو خوشحاله شي. بیا یې وویل له خپل رب نه دې ښه څرګنده پوښتنه وکړه چې راوښیي څنګه غوا مقصد ده. موږ د هغې په سمه پیژندنه کې په اشتباه کې لویدلي یو. که د الله اراده وشي موږ به هغه ښه وپیژنو. الحرث مسلمة لا سيئة فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. موسا زواب ورکر چه الله وایی هغه داسې غوا ده چې زحمت نه دی ایستلی، نه یې ځمکه کوربه کړي، نه یې ارحټ ګرځولی، روغه رمټه او بې داغه ده. نو هغو نارې کړې چې هو اوس دې سمې نښانې راوښودلې، بیا یې هغه ذبحه کړه که نه نو د دې کار کوونکي نه وو. تكتمون.
او تاسی تا هغه پیښه یاده ده چې کله تاسی څوک وژلي و بیا مو د هغه په باب جګړې کولې او یو پر بل باندې مو د وژلو تور وای او الله څرګندونکی دی د هغه چې تاسو یې پټوئ فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون هغه وخت موږ امر وکړ چې د وژل شوي په جسه د هغې یو برخه ووهئ وګورئ دغسې الله مړي ژوندي کوي او تاسې ته د خپل قدرت نښانې درښیي تر څو وپوهېږئ ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون خود دغه ډول نښانونو لیدلو وروسته هم په پای کې ستاسې زړونه سخت شول د تیګو په شان سخت بلکې له هغو نه هم څه زیات سخت ځکه ځینې داسې تیګې هم شته چې له هغو نه چینې راوځي بهیږي ځینې چوي او اوبه ترېنه راوځي او ځینې د خدای له ویرې لړزیږي رالویږي الله ستاسې له کړو وړو نه ناخبره نه دی أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون اے مسلمانانو آیا او ستاسې له دې خلکو نه دا تمه لرئ چې دوی به ستاسې په بلنه ایمان راوړي په داسې حال کې چې له هغو نه د یوې ډلې دا عادت ګرځېدلی دی چې د الله کلام واوري او بیا پر هغه باندې له پوهېدو او ادراک سره سره په آګاهانه توګه په هغه کې تحریف کوي وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون او په محمد رسول الله باندې له ایمان راوړونکو سره چې کله یو ځای شي نو وایي چې موږ هم هغه منلی دی او کله چې په خپلو منځو کې یو له بله سره په ګوښه کې خبرې اترې کوي نو وایي چې احمقان شوي چې دوی ته هغه خبرې ورښیي چې الله تعالی تاسې ته درښودلي دي تر څو چې ستاسې د رب په وړاندې ستاسې پر خلاف د دلیل په توګه وړاندې کړي اولا یعلمون ان الله یعلم ما یسرون و ما او آیا دوی نه پوهیږي چې څه چې دوی پټوي او څه چې ښکاره کوي الله له ټولو خبرو نه خبره دی ومنهم امیون لا یعلمون الکتاب الا امانی و انهم الا یظنون په دوی کې یوه ډله د امیانو ده چې په کتاب نه پوهیږي په بې اساسه امیدونو او هیلو یې تکیه کړې ده او په انګیرنه او ګمان روان دي ویل للذین یکتبون الکتاب بأیدیهم ثم یقولون هذا من عند الله یشتروا به ثمنا قلیلا فویل لهم مما کتبت أیدیهم وویل لهم مما یکسبون نو هلاکت او تباهی ده د هغو کسانو لپاره چې په خپلو لاسونو د شرع یې لیکنه کوي او بیا خلکو ته وایي دا د الله څخه راغلې ده تر څو د هغې په بدل کې لږ غوندې ګټه په لاس راوړي نو هلاکت ده یې دوی ته په سبب د هغه چې د دوی لاسونه یې لیکي او هلاکت ده یې دوی ته په سبب د هغه څه چې یې ترلاسه کړي وقالوا لن
تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون وغي وايد دوزخ أور بپرمون باندي هيتس كلاون نلغي خو که څو ورځې سزا راکوله کېږي نو راد یې کړی شي له دوی نه پوښتنه وکړه آیا تاسې له الله نه پیمانه اخیستی دی چې له هغه څخه الله تیرېدی نه شي یا خبره دا ده چې په الله پورې داسې خبرې تړئ چې تاسې پرې نه پوهېږي بلا من کسب سیئة واحاطت به خطیئته فأولئک أصحاب النار هم فيها خالدون هر څوک چې بدی وګټي او د خپلو خطاو په چاپیریال کې ایسار شي هغوی دوزخیان دي او هغوی به په دوزخ کې تل اوسیږي والذین آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون او کوم خلق چې ایمان راوړي او نیک عملونه وکړي هغوی جنتیان دي او په جنت کې به هغوی تل اوسیږي وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون او په یادو لره له بني اسرائیلو نه مونږ کلک پیمانه اخیستی وو چې له الله نه پرته به د هیچ چا عبادت نه کوئ له مور او پلار سره له خپلو خپلوانو سره له یتیمانو او مسکینانو سره به غوره چارچلن کوئ خلکو ته به ښې خبرې کوئ لمونځ کوئ او زکات ورکوئ خو له لږ کسانو پرته نور تاسې ټول له دې پیمان نه واوښتلئ او اوس هم مخړوونکي أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون او لږ غوندې په یاد ولرئ مونږ له تاسې نه کلک پیمانه اخیستی وو چې په خپلو منځو کې یو د بل وینې مه تویوئ او نه یو بل له کوره بې کوره کوئ تاسې د دې اقرار کړی و تاسې په خپله په دې شاهدان یئ ثم انتم هؤلاء تقتلون انفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون خنن همدا تاسياس چخبل ورون وجني خپل ځینې ورونه بې کوره کوئ د ظلم او زیاتي په کولو د هغو په خلاف ډلې جوړوي او کله چې په جګړه کې ونیول شي ستاسې په لاس کې بندیان شي نو د هغو د خوشې کولو لپاره د فدیې لاره برابروي په داسې حال کې چې له کورونو څخه د هغو ایستل لاله سره پر تاسې حرام نو آیا تاسې د کتاب په یوه برخه ایمان راوړئ او په بله برخه یې کافر کیږي نو له تاسې نه چې کوم خلک داسې وکړي د هغو سزا به له دې پرته نور څه وي چې د دنیا په ژوند کې ذلیل او خوار اوسیږي
او په آخرت کې به د ډیر سخت عذاب په لوري ورګرځول شي. الله ستاسې د دې حرکتونو څخه بې خبره نه دی. اولئک الذین اشتروا الحیاة الدنیا بالآخرة فلا یخفف عنهم العذاب ولا هم ینصرون. دا هغه کسان دي چې د دې دنیا ژوند د آخرت په بدله کې اخیستی دی، له دې امله نه به یې په سزا کې آسانی راوستله شي او نه به مرسته ورسره وکړه شي. ولقد آتینا موسی الکتاب وقصینا من بعده بالرسل وآتینا عیسی ابن مریم البینات وأیدناه بروح القدس أَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَى أَنفُسُكُمُ اسْتَكْبَرْتُمْ فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ وَفَرِيقًا تَقْتُلُونَ. مُنْ مُوسَى تَكِتَابْ وَرْكَرْ لَهَغَوْ رُسْتَمُ پَرْلَفَسِي پَيْغَمْبَرَانْ وَلِيگَلْ پَوْ پَائِكِ مُوْ عِيسَى ابن مریم لَرُوْخَانَ نَخُنِخَ عَنُوسَرَ وَلِيگَلْ او په سپېڅلي روح سره مو د هغه مرسته وکړه. هر کله چې کوم پیغمبر ستاسې د نفسي غوښتنو په خلاف کوم شي سره تاسې ته راغلی دی، نو تاسې ورڅخه سرکشي کړې ده. څوک مو دروغجن ګڼلي دي او څوک مو وژلي دي. هغوی وایي زموږ زړونه پوښل شوي دي. نه، اصلي خبره دا ده چې د هغو د کفر له امله الله پر هغو لعنت کړی دی، له دې کبله هغوی ډېر لږ ایمان راوړي. ولما جاءهم کتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوك فروا به فلعنة الله على الكافرين. اوس چې کتاب هغو ته د الله له لوري راغلی دی، دوی له هغه سره څه راخیستي دي؟ سره له دې چې دا کتاب د هغه کتاب تصدیق کوونکی دی چې له پخوا نه له دوی سره موجود و، او سره له دې چې د دې کتاب له راتګ نه مخکې دوی پخپله د کفارو په مقابله کې د فتحې او نصرت دعاګانې کولې، او کله چې هغه کتاب راغی چې وی پیژنده هم، نو د هغه له منلو یې انکار وکړ. د خدای لعنت دی وی په دې منکران. لما اشتروا به انفسهم ان یکفروا بما انزل الله بغیا ان ينزل الله من فضله على من یشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. څومره بده وسیله ده چې پر هغې سره دوی خپل ځانونه ډاډه کوي، په دې شان چې کوم هدایت چې الله رالیږلی دی د هغه له منلو څخه یوازې د دې سرغړونې په اساس انکار کوي چې الله خپل فضل یعنی وحی او رسالت پر خپل هغه بنده لوروي چې اراده یې وشي، نو ځکه دوی د غضب له پاسه د غضب وړ ګرځېدلي دي او د داسې کافرانو لپاره ډېره سپکوونکې سزا ټاکل شوې ده. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن کله چې هغو ته وویل شي چې پر هغه څه چې الله رالیږلی دي ایمان راوړئ، نو وایي موږ یوازې پر هغه څه ایمان راوړو چې موږ یعنې د بني اسرائیلو نسل ته راغلي دي، له دې ساحې د باندې چې هر څه راغلي دي د هغو له منلو نه انکار کوي، په داسې حال کې چې هغه حق دی او د هغو لارښوونو تصدیق او تایید کوي چې له پخوا نه له هغو سره موجود و. ښه نو هغو ته ووایه
که تاسی پر همه لار خونه ایمان لری چه تاسی تر آغلی و نو لدین مخی مو ده الله هغ پیغمبران ولی وجل چه پا خپل ده بنی اسرائیلو پا نسل کی زیگی دیدیو ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون تاسيت موسى لتسدول دول روحانا نخانوس رراغي بياهم تاسيت داسي ظالمان ويشده غدر تشاشوا خساكي مخبل معبودون يو وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم بیا لگه هغه پیمان در پا زرک کرده چه پر تاسی باندی در تور غرپ راپورته کولو مونگ در چه خاخیسته و مونگ تاکید کرده و چه کم هدایت در لیگو پر حقو پا کلک عملو کرده او غوگور تا کیگ ده وای وری ستاسی پلرونو نیکونو وویل چه مونگ واوری دل خو من نمانل او غوی داسی باطل پرستانو چه پر زرونو که در خوسکی مینه نازده و وایا که تاسی مؤمنان یه اینو دا عجیب ایمان ده چه تاسی تا داسی ناکار حرکتونو امر کوی قل این کانت لکم الدار الآخرت عند الله خالصتا من دون الناس فتمنوا الموت این کنتم صادقین دوی ته ووایه چې که د آخرت کور له نورو ټولو انسانانو پرته یوازې ستاسې لپاره خاص ګرځول شوی دی نو تاسې ته ښایي چې د مرګ هیله مند شئ که چیرې رښتیا ویونکي یاست باور ولرئ چې دوی به هیڅکله د هغه هیله ونه کړي ځکه چې دوی په خپلو لاسونو سرته رسولي او هلته یې لیږلي دي هغه دا ایجابوي چې هلته د ورتګ هیله ونه کړي الله د دې ظالمانو له حاله ښه خبر دی به هغوی له بله هر چانه د ژوند حریسان ومومي ان تر دې چې دوی په دې کار کې له مشرکانو نه هم وړاندې شوي دي د هغو هر یو دا غواړي چې په څه شان زر کاله ژوند وکړي په داسې حال کې چې اوږد عمر خو هغوی له عذاب نه لرې غورځولی نه شي څه عملونه چې دوی کوي الله خو هغه ویني دوی ته ووایه چې کوم څوک چې له جبرائیل سره دښمني لري هغه دې په دې وپوهیږي چې جبرائیل د الله په اجازه دا قرآن ستا زړه ته رسولی دی چې د پخوانیو راغلیو کتابونو تصدیق او تایید کوي او د مؤمنانو لپاره لارښودنه او د بری د زیری په توګه راغلی دی څوک چې د الله او د هغه د پریښتو او د هغه د پیغمبرانو او د جبرائیل او میکائیل دښمن وي الله د دې کافرانو دښمن دی مونږ تا ته داسې آیاتونه درلیږلي دي چې په ډاګه څرګنده د حق ښکاره کوونکي دي
او د هغول پیروی نه یوازې همغه خلق منکریږي چې فاسقان دي. آیا تل داسې نه ده شوي چې کله یې څه ژبنه کړې ده نو له هغو نه یوې نه یوې ډلې هغه شاته غورځولې ده، بلکې د هغو زیاتره کسان داسې دي چې د زړلو کومې ایمان نه راوړي. کله چې هغو ته د الله له لورې کوم پیغمبر د هغه کتاب تصدیقوونکی او تائیدوونکی راغلی دی چې له پخوا نه له دوی سره موجود و، نو له دې اهل کتابونه یوې ډلې د الله کتاب په داسې شان شاته وغورځوو لکه چې دوی په هیڅ نه پوهېږي. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. وپدې لړ کې د هغو شیطانانو پیروي وکړه چې شیطانانو د سلیمان د سلطنت د نوم په اخیستلو وړاندې کول، په داسې حال کې چې سلیمان هیڅکله نه دی کافر شوی. د کفر مرتکبین خو هغه شیطانانو چې خلکو ته یې کوډې ښودلې، هغو هغه څه تعقیبول چې په بابل کې پر دو پرښتو هاروت او ماروت باندې نازل شوي وو. په داسې حال کې چې هغو پرښتو به چې هر کله چا ته هغه ښودل، نو لومړی به یې په ډاګه دا خبره ورته کوله چې ګوره، موږ یوازې د ازمویښت لپاره یو، نو مه کافر کیږه. بیا هم دې خلکو له هغو نه هغه څه زده کول چې په هغو سره د میړه او ښځې تر منځ بیلتون راولي. ښکاره وه چې د خدای له اجازې پرته هغو په دې وسیله هیچا ته هم ضرر نه شو رسولی، خو له دې سره سره یې داسې څه زده کول چې په خپله د هغو لپاره ګټور نه بلکې زیان، او هغو ته ښه معلومه وه چې څوک د دې شي خریدار شي د هغه لپاره په آخرت کې هیڅ ونډه نشته. څومره ناکاره سودا ده چې د هغې په بدل کې هغو خپل ځانونه خرڅ کړل. کاشکې هغوی ورباندې پوهېدله. که هغو ایمان او تقوا غوره کړې وای، نو د الله په وړاندې د هغو اجر ډېر غوره و. کاشکې هغوی په دې پوهېدای. ای مؤمنانو، راعنا مه وایئ بلکې انظرنا ووایئ، او په غور سره خبره واوري، او کافرانو ته دردونکی عذاب ده. ما يود الذين كفروا من اهل الكتاب ولا المشركين ان ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء
الفضل العظيم وغو خلقو چه ده حق ده بلنه لمنلو نه انکار کرده کل اهل کتابونه وی که مشرکان وی هیچ کل ده نخوه که وی چه ستاسی ده رب لخواد تاسی تا چخیگه نراشی خود الله چه هر چا تا خوکشی ده خپل رحمت لپاره غورک وی او هغه ده لوی فضل خوانده ما لنسخ من آیت او منسها لأتی بخیر منها مونگ چه خپل کم آیت من سوخو یا استا ده زرو چخه هیرو ده هغو پزای لحغن خراورو یا لگ تر لگا هم مغسی آیت پا دی نپو هیگی چه الله پا هر چه قادر ده الم تعلم ان الله له ملک السماوات والارض و ما لکن من دون الله من ولی ایا ته نه خبر چې د آسمانونو او ځمکې فرمان روایي یوازې د همدې الله ده او له هغه پرته هیڅوک ستاسې خبر اخیستونکی او ستاسې مرستندوی بل نشته آیا تاسی غواری لخپل پیغمبر نه هغشان پختنی او غختنی وکری لکه چی دین مخیل موسان شوی دی پا داسی حال که توک چی ده ایمان رو یا ده کفر پا چار چلن بدل کری اغل سمی لارین واوخت زیاتر اهل کتاب دا اغواری چی پا یو دول نه یو دول تاسل ایمان بیرت دا کفر لوری تا وگرزوی که چه هم حق حقوط ترگن شویده خود خپل نفسی غختنی لعمل استاسل پار دا اغواری دا غپ زواب که تاسل عفوی او تیری دنی نکار واخلی تر تو چه الله پا خپلا خپلا فیصله نافذ کری دا دوسی چه الله تعالی پر هر چه قادر ده وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير المنز قائم کړئ زکات ورکړئ تاسې چې د خپل عاقبت لپاره څه نیکي سرته ورسوئ وړاندې ولېږئ د الله په وړاندې به هغه موجودې ومومئ څه چې تاسې کړي وي الله د هغو ټولو لیدونکی دی هغو دا وینا ده چه هیچوک به جنت لار نشی تر تو چه هغه یهودین نوی یا دی ایسایان و دگمان لمخه ایسایی نوی دا ده هغو هیلی دی دوی تو وایا خپل دلیل ورانده کری که تاسی پا خپل دعوا که ریختینی است بلا من اسلم وجهه لله و هو محسن فله اجره عند ربه ولا اصل که نستا سیت زنگری توب دای اونو ده بلچا حق خبر دادا هر سوک چه خپل زن ده خدای اطاعتا وقف کری او پا عملی توگه خی چلند غوره کری ده غل پار ده غد رب نز ده غ اجر شتا او پر داس خلکو چه ویرا و کراو نشتا وقالت الیهود لیست النصارا علی شیء وقالت
اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون يهوديان وای له عیسایان سره هیڅ نشته عیسایان وای له یهودو سره هیڅ نشته په داسې حال کې چې دوی دواړه کتاب لولي همداشان دعوا هغه خلک هم کوي چې هغوی د کتاب عالمان نه دي الله به دا اختلافونه چې دا خلک پکې اخته دي د قیامت په ورځ فیصله کړي هغه چانه بغټ ظالم څوک وی چې نه پریږدي د الله په عبادت ځایونو کې د هغه نوم واخیستل شي او د هغو د ورانولو په هڅه کې وي داسې خلک د دې وړ نه دي چې په دې عبادت ځایونو کې قدم کیږدي او که ورشي هم له ویرې سره به ورشي د هغو لپاره خو په دنیا کې رسوایی او په آخرت کې لوی عذاب دی ختیځ او لویدیز ټول د الله دی په هر لوري چې تاسې مخ واړوي همغه لوري ته د الله مخ دی الله د ډېرې پراختیا خاوند او په هر څه پوهېدونکی دی وی وای چې الله څوک په زوی ولی سره نیولی دی الله له دې خبرو پاک دی اصلي حقیقت دا دی چې د ځمکې او آسمانونو ټولې هستۍ د هغه دي ټول د هغه د امر منونکي دي هغه د آسمانونو او ځمکې هستوونکی دی او د کومې خبرې چې هغه فیصله صادروي صرف دومره امر ورته کوي چې ښه نو هغسې کیږي ناپوهان وایي چې الله په خپله ولې موږ سره نه غږیږي یا موږ ته کومه نښه ولې نه راوړي همداشان خبرې له دوی نه مخکې خلکو هم کولې د دې ټولو مخکنیو وروستنیو ګمراهانو ذهنیتونه یو شان دي باور لرونکو ته خو موږ په ډاګه څرګنده خپلې نښانې ښکاره کړي دي مونږ ته د حقایقو له علم سره زیری ورکوونکی او ویرونکی لیږلی او د دوزخ د خاوندانو په هکله ته نه پوښتل کیږي یهودیان او عیسایان به هیڅ کله له تانه خوشحاله نشي تر څو چې ته د هغو په لاره لاړه نشي دوی ته په کلکه ووایه چې سمه لاره یوازې همغه ده چې الله ښودلې ده
او کته له هغه علم نه ورسته چې درکړای شوی دی د هغو په خواهشونو پسې لاړ شي نو ستا هیڅ دوست او مرستندوی نشته چې د الله له نیونې نه دې وژغوري. الذین آتیناهم الکتاب یتلونه حق تلاوته اولئک یؤمنون به ومن یکفر به فأولئک هم الخاسرون. کوم خلکو ته چې مونږ کتاب ورکړی دی هغوی داسې لولي چې څنګه د هغه د لوستلو حق دی، هغوی ورباندې د زړه له کومې ایمان راوړی دی، او څوک چې د هغه د نه منلو چلند غوره کړي هم هغوی په اصل کې زیانمن دي. اے بنی اسرائیلو، زما هغه نعمت در یاد کړی چې پر تاسې مې لورغولی و، او دا چې ما تاسې ته د نړۍ پر ټولو قومونو فضیلت درکړی. هغه ورځې نه چې هیڅوک به هیچ چا ته یوه ذره په درد ونه خوري، نه به له چا نه فدیه قبوله کړای شي، نه به کوم سپارښت انسان ته ګټه ورسوي، او نه به ګناهکارانو ته له کومې خوا نه څه مرسته ورسېدای شي. یاد کړه هغه وخت چې پر ابراهیم باندې د هغه رب د څو خبرو ازمایښت وکړ او هغه ټولې سرته ورسولې، نو الله وفرمایل زه تا د ټولو خلکو قائد ټاکم. ابراهیم عرض وکړ او آیا زما له اولادې سره هم همدا وعده ده؟ هغه جل علا شانه وویل زما وعده له ظالمانو سره نشته. دا چې مونږ دا کور یعنی کعبه د خلکو لپاره مرکز او د امن ځای جوړ کړی و، او خلکو ته مو امر کړی و چې په کوم ځای کې چې ابراهیم د عبادت لپاره درېږي هغه ځای په مخصوصه توګه د لمانځه ځای جوړ کړی، او ابراهیم او اسماعیل ته مو په کلکه ویلي و چې زما دا کور د طواف کوونکو، چیله کیدونکو یعنی اعتکاف کوونکو، او رکوع او سجده کوونکو لپاره ستره کړی. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أغفره إلى عذاب النار وبئس المصير. او دا چې ابراهیم دعا وکړه ای زما ربا دا ښار د امن ښار وګرځوه، او د دې اوسیدونکو څخه چې څوک الله او آخرت مني هغو ته هر ډول میوې روزي کړه. د هغه رب په ځواب کې وفرمایل او چې څوک یې ونه مني د دنیا د څو ورځني ژوندانه وسایل خو زه هغو ته هم ورکوم، خو عاقبت به هغوی د دوزخ په لوري راکاږم، او هغه ډېر ناکار استوګنځای دی. او در یاد کړه چې کله ابراهیم او اسماعیل د دې کور دیوالونه پورته کول نو دعا یې کوله
ای زمون گرابا لمن دا خدمت قبول کرا تو ده هر چه اوریدون که او طول و شیان و پوهیدون که ربنا و جعلنا مسلمین لک و من ذریتنا امتا مسلمتا لک و ارنا مناسکنا و تب علینا اینک انت التواب الرحیم ربا مونږ دواړه تا ته غاړه ایښودونکي وګرځوه زموږ له زوزات نه یو داسې قوم را وبرکوه چې تا ته غاړه ایښودونکي وي مونږ ته د خپل عبادت لارې لیکې را زده کړه او زموږ توبه قبوله کړه ته لوی بخونکی او رحم کوونکی ويزكيهم انك انت العزيز الحكيم او اي ربا په دې خلکو کې د همدوی له قوم نه یو داسې پیغمبر را پاڅه و چې دوی ته ستا آیاتونه واوروي هغو ته کتاب او حکمت ور زده کړي او د هغو ژوند سوتره کړي ته د لوی قدرت او حکمت څښتن یې ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين او څوک دی چې د ابراهیم د مسلک نه کرکه وکړي له هغه چا پرته چې په خپله خپل ځان په حماقت او جهالت کې اخته کړی وي بل څوک دا حرکت کولی شي ابراهیم خو هغه څوک دی چې مونږ په نړۍ کې د خپل کار لپاره غوره کړی و او په آخرت کې به هغه د صالحانو په ټولۍ کې وي هغه داسې و چې کله یې رب ورته وویل غاړه کېږده نو هغه سمدلاسه وویل ما د کایناتو واکوال ته غاړه ایښې ده پر همدې مسلک باندې د تلو لارښودنه هغه خپل زوزات ته کړې وه او همدا سپارښتنه یعقوب خپلې اولادې ته کړې وه هغه ویلي وو چې زما بچیانو الله ستاسې لپاره همدا دین غوره کړی دی له دې عمله د مرګ تر وخته مسلمان پاتې شو آیا تاسی هغه وخت حاضر وی چې کله یعقوب له دې دنیا نه رخصتی ده د مرګ په وخت کې له خپلو بچیانو نه پوښتنه وکړه بچیانو له ما وروسته به تاسې د چا بندګي کوئ هغو ټولو په ځواب کې وویل مونږ به د همغه یوه خدای بندګي کوو چې هغه تا او ستا پلرونو نیکونو ابراهیم اسماعیل او اسحاق په خدایی منلی دی او مونږ همغه ته غاړه ایښودونکي یو وی څه کسانو چې تیر شول څه چې هغو ګټلي دي د هغو لپاره دي او څه چې تاسې ګټئ هغه ستاسې لپاره دي له تاسې نه به د دې پوښتنه ونه شي چې هغو څه کول یهودیان وای یهودیان شی نو سم لار او عمومی عیسایان وای عیسایان شی چې هدایت ترته وشي دوی ته وای نه بلکې د ابراهیم مسلک چې پاک هو او ابراهیم له مشرکانو نه نو قولوا آمنا بالله وما
مسلمانان وای چې موږ ایمان را وړای دی په الله او پر هغه هدایت چې موږ ته راغلی دی او هغه چې ابراهیم اسماعیل اسحاق او د یعقوب زوزاد ته راغلی او هغه چې موسی عیسی او نورو ټولو پیغمبرانو ته د هغو د رب له لوري ورکړی شوی موږ د هغو په منځ کې هیڅ توپیر نه کوو او موږ الله ته سر ټیټوونکي یو بیا که هغوی همغسې ایمان راوړله که چې تاسې راوړی دی نو سمه لاره یې وموندله او کله هغه نه مخ واړوي نو څرګنده خبره ده چې هغوی په ځیلیتوب یعنې شقاوت کې نښتي دي له دې امله ډاډه اوسئ چې د هغو په مقابل کې الله ستاسې د ملاتړ لپاره کافي دی هغه هر څه اوري او پر ټولو شیانو پوهیږي وایا د الله رنګ غوره کړئ د هغه له رنګ نه به ښه د چا رنګ وي او موږ د همغه بندګي کوونکي یو ای پیغمبره دوی ته ووایه آیا تاسې د الله په باب له موږ سره جګړه کوئ په داسې حال کې چې همغه هم زموږ رب دی او هم ستاسې زموږ عملونه زموږ او ستاسې عملونه ستاسې لپاره دي او موږ خپله بندګي یوازې د الله لپاره خالصه کړې ده یا آیا ستاسې وینا دا ده چې ابراهیم اسماعیل اسحاق یعقوب او د یعقوب زوزات ټول یهودیانو یا نصرانیانو ووایه تاسې ډېر ښه پوهیږئ که الله له هغه چا نه به لوی ظالم بل څوک وي چې د الله له لوري هغه ته د یوې شاهدۍ ذمواري ورلغاړي شوي وي او هغه پټه کړي ستاسې له حرکتونو څخه خو الله ناخبره نه دی هغوی څه کسانو چې لاړل د هغو ګټلي د هغو لپاره وو او ستاسې ګټلي ستاسې لپاره له تاسې نه به د هغو د عملونو په باب پوښتنه ونه شي سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم ناپوهان به ارومرو وایي پر دوی څه شوي دي چې په ناڅاپي توګه له هغې قبلې نه واوښتل چې مخکې د هغې لوري ته لمونځ کوو ای پیغمبره دوی ته ووایه ختیځ او لویدیځ ټول د الله دي د الله چې هر چا ته خوښه شي سمه لاره ورښي وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم
او په همدې ډول مونږ تاسې یو امت وسط ګرځولې یاست تر څو تاسې په نړیوالو شاهدان او پیغمبر پر تاسې شاهد اوسي. پخوا چې تاسې کوم لوري ته مخ اړو هغه مو صرف د دې ښوونې لپاره قبله ټاکلې وه چې څوک د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیروي کوي او څوک په شا اوړي. دا کار خو ډیر سخت و، مګر د هغو کسانو لپاره هیڅ سخت ثابت نه شو چې د الله له لارښوونې نه یې ګټه اخیستې وه. الله به ستاسې دا ایمان هیڅکله ضایع نه کړي. باور ولرئ چې هغه پر خلکو ډیر زیات مهربان او رحمت کوونکی دی. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. د آسمان لوري ته ستا بیا بیا مخ اوښتل مونږ وینو. دا دی مونږ تا د هغې قبلې لوري ته ګرځوو چې ستا خوښیږي. د مسجد حرام لوري ته مخ وګرځوه. اوس چې تاسې هر چیرته اوسئ نو همغه لوري ته مخ واړوئ، لمونځ وکړئ. کومو خلکو ته چې کتاب ورکړای شوی دی ښه پوهیږي چې د قبلې بدلېدو دا امر د هغو د رب لخوا او حق دی، خو له دې سره سره چې دوی څه کوي الله ورڅخه ناخبره نه دی. ولئن اتیت الذین اوتوا الکتاب بکل آیة ما تبعوا قبلتک وما انت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. که ته دې اهل کتابو ته هره نښانه راوړې نشي کیدای چې دوی ستا د قبلې پیروي وکړي، او نه ته دا کولی شي چې د هغو د قبلې پیروي وکړي، او د هغو هیڅ یوه ډله د بلې ډلې د قبلې پیروي ته هم تیاره نه ده. او که ته له هغه علم نه وروسته چې درته راغلی دی د هغو غوښتنو پسې لاړ شي نو ارومرو به په ظالمانو کې وشمیرل شي. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. کومو خلکو ته چې مونږ کتاب ورکړی دی هغوی دا ځای چې قبله ټاکل شوې ده داسې پیژني لکه څنګه چې خپله اولاده پیژني، خو له هغو نه یوه ډله د پوهې او ادراک سره سره حق پټوي. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. دا په غوڅه توګه یوه حقه خبره ده ستا د رب له لوري، نو ته د هغه په باب هیڅکله شکمن کیږه مه. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. د هر چا لپاره یو لوری دی چې هغه ته مخ اړوي، نو تاسې د ښېګڼو په لوري په ځغستا شئ. هر چېرته چې اوسئ الله به تاسې ټول ومومي. د هغه له قدرت نه هیڅ شی دې باندې نه دی. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ته چې له هر ځای نه تېرېږې له همغه ځایه د لمانځه په وخت کې خپل مخ د مسجد حرام لوري ته واړوه، ځکه چې دا ستا د رب بیخي په حقه فیصله ده او الله ستاسې له عملونو نه بخبرا نه دی. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم
وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. ټول هر ځای چې تیریږي خپل مخ د مسجد حرام لوري ته وګرځوه، او هر چیرته چې تاسو یې د همغه لوري ته مخ واړوئ لمونځ ادا کړئ تر څو ستاسو په خلاف خلکو ته دلیل په لاس ور نشي. هو، د ظالمانو ژبه به په هیڅ حال کې ونه تړل شي. خو له هغو نه مه وېرېږئ، بلکې له ما نه وېرېږئ، او د دې لپاره چې زه پر تاسې خپل نعمتونه پوره کړم، او په دې هیله چې زما د دې امر په عملي کولو تاسې د همغسې خلاصون لاره ومومئ. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. لکه چې تاسې ته په دې سره برای در په برخه شوئ چې ما ستاسې په منځ کې په خپله له تاسې نه یو پیغمبر مبعوث کړ چې تاسې ته زما آیتونه اوروي، ستاسې ژوند سوتره کوي، تاسې ته د کتاب او حکمت ښوونه کوي، او تاسې ته هغه خبرې در زده کوي چې تاسې پرې نه پوهېدئ. له دې امله تاسې ما په یاد ولرئ، زه به تاسې یاد کړم، او زما شکر ادا کړئ، د نعمت ناشکري مه کوئ. الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. اي مؤمنانو بصبر او المنز سرم رستو واري الله ده صبر لرونكو ملغرائي ده. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. او هغه خلکو ته چې د الله په لار کې ووژل شي مړه مه وایئ، داسې خلک خو په حقیقت کې ژوندي دي، مګر تاسې دا شعور نه لرئ چې د هغو په ژوند خبر شي. او مونږ به ارومرو په ویره، خطر، لوږه، د سر او مال په تاوان، او د عایداتو په خساره کې په اخته کولو پر تاسې ازمویښت کوو. الذین اذا اصابتهم مصیبة قالوا انا لله و انا الیه راجعون. او زیرای ورکړه صبر کوونکو ته هغه کسان چې کله ورته کوم مصیبت ورسیږي وای مونږ د الله یو، او د هغه لوري ته ورګرځېدونکي یو. اولئک علیهم صلوات من ربهم ورحمة واولئک هم المهتدون. دا هغه کسان دي چې د دوی د رب له خوا پر دوی مغفرت او نعمت دی او هدایت کړی شوی دی. ان الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما ومن تطوع خيرا فان الله شاكر عليم. په یقیني توګه صفا او مروه د الله له نښانو څخه دي. له دې امله څوک چې د بیت الله حج یا عمره وکړي د هغه لپاره وبال نشته که د دې دو غونډیو ترمنځ طواف وکړي، او څوک چې په خوښه مینه څه نیک کار وکړي الله پرې خبر دی او د هغه قدر کوونکی دی. أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. كم
خلق چې زمونږ نازل شوی روښانه لارښودنې او هدایات پټوي، په داسې حال کې چې مونږ هغه د ټول انسانانو د لارښودنې لپاره په خپل کتاب کې بیان کړي دي، باور ولري چې الله هم ورباندې لعنت وایي او ټول لعنت ویونکي هم ورباندې لعنت وایي. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. البته څوک چې دا کار پرېږدي، خپل کړه وړه سم کړي او څه چې پټ کړي وو د هغو په بیانولو پیل وکړي، هغو ته به زه بښنه وکړم او زه لوی بښونکی او رحم کوونکی یم. ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار اولئك عليهم لعنه الله والملائكه والناس اجمعين. کوم کسانو چې د کفر چلند غوره کړ او همدا د کفر حالت کې مړه شول، په هغو باندې د الله پرښتو او ټولو انسانانو لعنت دی. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. په همدې لعنتي حالت کې به د تل لپاره اوسیږي، نه به د هغو په عذاب کې اسانتیا راشي او نه به بیا ورته کوم بل مهلت ورکړی شي. إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ستاس خدای همدا یو خدای دی، له هغه رحمان او رحیم نه پرته بل کوم خدای نشته. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنهار والفلک التي تجری فی البحر بما ینفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. د دې حقیقت پیژندنې لپاره که کومه نښه نښانه په کار ده، نو څوک چې له پوهې نه کار اخلي، د هغو لپاره د آسمانونو او ځمکې په ساختمان کې یو په بل پسې د شپې او ورځې په پرله پسې راتګ کې، په هغو کښتیو کې چې د انسانانو د ګټې وړ شیانو د وړلو راوړلو لپاره په سیندونو او سمندرونو کې ګرځي راګرځي، د باران په هغو اوبو کې چې الله یې له پاسه راوروي او د هغو په وسیله ځمکه ژوندی کوي، او په خپل دغه انتظام سره یې په ځمکه کې هر راز ساکخان خواره کړي دي، د بادونو په لګېدو کې او په هغو وریځو کې چې د آسمانونو او ځمکې په منځ کې د امر ښکیل دي، بې شمېره نښانې دي. يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. خود خدای پر یووالی باندې د دې ښکارا څرګندو دلالت کوونکو نښو نښانو د لیدلو سره سره هم ځینې خلک داسې دي چې له الله نه پرته نور د هغه سیالان او مخه یې ګرځوي، او پر هغو داسې مین دي لکه چې څنګه له الله سره مینه لرل ښایي، په داسې حال کې چې ایمان لرونکو ته تر هر چا زیات الله ګران وي. هغه ادراک او احساس چې دې ظالمانو ته د عذاب د لیدو په وخت کې پیدا کېدونکی دی، که همدا نن دوی لیدلی وای، نو باور به یې راغلی وای چې ټول قوت او ټولې واکمنۍ یوازې الله لره دي،
او په دې به هم باور شوی وای چې الله سره ډیر سخت عذاب شته. تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. کله چې هغه سزا ورکړي په هغه وخت کې به حالت داسې وي چې هماغه لیډران او رهبران چې په دنیا کې پیروي کېدله له خپلو پیروانو څخه به بېزاري څرګنده کړي، خو په عذاب به اخته شي او د هغو د ټولو سببونو او وسایلو لړۍ به پرې کړه شي. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. او هغه خلک چې په دنیا کې د هغو پیروي کوله او به وایي چې کاشکې یو ځل بیرته دنیا ته زمونږ تګ شوی وای، نو څنګه چې نن دوی له مونږه بېزاري څرګندوي نو مونږ به هم له دوی نه بېزاري ښکاره کړې وای. په دغه راز به الله د دې خلکو هغه عملونه چې دوی یې په دنیا کې کوي داسې د دوی مخې ته کیږدي چې دوی به د افسوس او پښیمانتیا لاسونه سره وموښي، خو له اور نه د وتلو هیڅ لار به پیدا نه کړي. یا ایها الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا ولا تتبعوا خطوات الشیطان لكم عدو مبين. اے خلکو، پس مکه کې چې کوم حلال او پاک شیان دي هغه خوري او د شیطان په خودل شو لارو مزي هغه ستاسو ښکارا دښمن دی. انما يأمركم بالسوء والفحشاء وان تقولوا على الله ما لا تعلمون. تاسو ته د بدی او بی حیایی امر کوي او دې ته مو لمسوي چې په خدای پورې هغه خبرې وتړئ چې تاسو پرې نه پوهیږئ چې هغه الله نه دی ویلي. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا شيئا ولا يهتدون. غوته چې کله ویل کیږي چې د الله د اوامرو پیروي وکړئ نو په ځواب کې وایي چې مونږ به د همغه مسلک پیروي کوو چې مونږ پر هغه باندې خپل پلرونه نیکونه میندلي دي، ښه نو که د هغو پلرونو نیکونو له پوهې نه هیڅ کار هم نه وي اخیستی او سمه لارې نه وي موندلي، آیا بیا هم دوی د هغو پیروي کوي؟ ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. دا خلق چې د خدای پر خودل شوی لار باندې لتلونه انکار کړای دی، د دوی حالت کټ مټ داسې دی لکه چې شپانه څارویو ته آواز کوي او هغوی د بلنې او شړنې له غږ نه پرته نور څه نه اوري. دوی کاڼه دي، ګونګیان دي، ړانده دي، ځکه خو په هیڅ خبره نه پوهي. یا ایها الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا لله ان ای مؤمنانو، که تاسی پر اختیار سره د همدې الله بندگی کوونکی یاست نو کوم پاک شیان چې مونږ در کړی دي هغه په بې پروایی سره خوری او د الله شکر باسی. انما حرم علیکم المیتة والدم ولحم الخنزیر وما اهل به لغیر الله فمن غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیه ان الله غفور رحیم. د الله لوری که پر تاسو څه بندیز لګول شوی دی نو هغه دا دی چې د خپل مړه شوي یعنی مردار غوښه
د وینې او د خوب د غوښې له خوړلو نه ډډه وکړئ، او داسې کوم شی مخورئ چې پر هغه باندې له الله نه پرته د بل چا نوم اخیستل شوی. هو، که څوک د اړتیا په حالت کې وي او له دغو شیانو نه څه شی بېل دي چې د قانون ماتولو اراده ولري یا له حده تیری وکړي وخوري، نو پر هغه باندې څه وبال نشته. الله بخونکی او رحم کونکی دی. ان الذين يكتمون ما انزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا اولئك ما ياكلون في بطونهم الا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. فقط دا څوک چې هغه حکمونه پټوي چې الله په خپل کتاب کې نازل کړي دي او په لږ غوندې دنیوي ګټو یې له لاسه ورکوي، هغوی په اصل کې خپلې ګیډې له اوره ډکوي. د قیامت په ورځ به الله جل علا شانه هیڅکله له دوی سره خبرې ونه کړي او نه به یې تزکیه کړي، او د هغو لپاره دردونکی عذاب دی. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. دا هغه خلق دي چې د سمې لارې په بدل کې ګمراهي واخیستله او د بخښنې په بدل کې عذاب واخیست. څومره حیرانتیا ده د دوی حوصلې ته چې د عذاب زغملو ته تیار دي. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. دا ټول کارونه ځکه وشول چې الله خو له حق سره سر تر پایه برابر کتاب نازل کړی، مگر کوم خلکو چې په کتاب کې اختلافونه منځته راوړل هغوی په خپلو لانجو کې له حق نه ډیر لرې لاړل. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. نیکی یوازې دا نه ده چې تاسې خپل مخونه ختیځ لوري ته واړوئ یا لویدیځ لوري ته، بلکې نیکی دا ده چې انسان الله او د قیامت ورځ او پرښتیا او د الله نازل کړای شوي کتابونه او د هغه پیغمبران د زړونو کومې ومني او د الله په مینه کې خپل ګران مالونه په خپلو خپلوانو، یتیمانو، مسکینانو، پردیسیانو، درویزګرو او د غلامانو په آزادۍ مصرف کړي، لمونځ قائم کړي، زکات ورکړي، او نیکان هغه کسان دي چې کله وعده وکړي ترسره یې کړي، او د تنګسی او غمونو په وخت کې او د حق او د باطل په جګړه کې صبر وکړي. همدا ریښتینی او همدا پرهیزګار خلک. یا ایها الذین آمنوا كتب علیکم القصاص فی القتل الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة
فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. اے مؤمنانو، ستاسو لپاره د قتل په دعوا کې د قصاص حکم لیکل شوی دی. آزاد د آزاد په مقابل کې وژل شي، او غلام د غلام په بدل کې، او ښځه د ښځې په بدل کې. هو، کله کوم قاتل سره د هغه دینی ورور یو څه نرمۍ کولو ته تیار وي، نو په ښه وجهه دې د وژنې د بدل په باب اقدام وشي، او پر قاتل باندې لازمه ده چې په صداقت سره خونه یې ورکړي. دا ستاسو د رب لخوا اسانتیا او رحمت دی. کله دینه ورسته څوک تجاوز وکړي، د هغه لپاره دردونکی عذاب ده. ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب لعلکم تتقون. هوښیاران، ستاسو لپاره په قصاص کې ژوند ده. په کار ده چې له دې قانون نه سر ونه غړوئ. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. تاسی باندی فرض کرای شوی ده چې کله له تاسی نه د کوم یو د مرګ وخت رانږدې شي، او هغه له ځانه وروسته مال پریږدي، نو مور پلار او خپلو خپلوانو ته دې په مناسبه توګه وصیت وکړي. دا حق دی پر پرهیزګارانو. فمن بدله بعد ما سمعه فانما اثمه على الذين يبدلونه ان الله سميع عليم. نو چا چې وصیت واورېده او بیا یې هغه بدل کړ، نو د هغه وبال به د بدلوونکو په غاړه وي. الله د هر څه اورېدونکی او په هر څه پوهېدونکی دی. فمن خاف من موص جنفا او اثما فاصلح بينهم فلا اثم عليه ان الله غفور رحيم. البته کله چا سره داندې نه وي چې وصیت کوونکي په ناپوهۍ یا په قصدي توګه حق تلفي کړې ده، او هغه د دې موضوع د اړوندو کسانو په منځ کې روغه وکړي، نو پر هغه باندې هیڅ وبال نشته. الله بخونکی او رحم کوونکی ده. یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلكم لعلكم تتقون. اے مؤمنان، پر تاسی روزی فرض کرائی شوی، لکه چل تاسی نا دا مخی پیغمبرانو پا پیروانو فرض کرائی شوی وی، لدین دا حیل دا چه تاسی که دا پرهیزگاری صفت پیداش. ایاما معدودات فمن کان منکم مریضا او علا سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. د څو ټاکلو ورځو روژې دي. کله تاسې نه څوک ناروغ وي یا پردیس وي، نو په نورو ورځو کې د هماغومره شمېر پوره کړي، او کوم خلک چې د روژې نیولو وسه نه لري، لکه د لوی عمر او دوامداره مرض خاوندان، وي نه نیسي، نو هغه دې فدیه ورکړي. د یوې روژې فدیه یو مسکین ته خواړه ورکول دي. او څوک چې په خپله مینه څه زیاته نیکي وکړي، نو دا د هماغه لپاره غوره ده. خو که تاسی پوهیږئ، نو ستاسو لپاره ښه همدا ده چې روژه ونیسئ. شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا او على سفر او على سفر فعدة من ايام اخر
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. رمضان هغه میاشت ده چې په هغې کې قرآن نازل کړی شو چې د انسانانو لپاره له سره تر پایه هدایت دی او داسې څرګندې لارښودنې په کې دي چې د سمې لارې ښوونکې او د حق او باطل یو له بله په ډاګه بیلوونکي دي. له دې کبله څوک چې له دې وروسته دا میاشت ومومي پر هغه لازمه ده چې دا ټوله میاشت روژه ونیسي، او که څوک ناروغ یا مسافر وي نو هغه دې په نورو ورځو کې د روژو شمیر پوره کړي. الله پر تاسې آسانتیا راوستل غواړي، سختی راوستل نه غواړي. له دې امله تاسې ته دا طریقه ښودله کیږي تر څو تاسې د روژو شمیر پوره کړی شي، او په کوم هدایت چې الله تاسې سرلوړي کړي یی په هغه سره د الله لویي وستایی او شکر کوونکي اوسئ. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أي پیغمبر زما بندگان کله تانه زما په باب پوښتنه وکړي نو هغو ته ووایه چې زه ورته ډېر نږدې یم، بلونکی چې کله ما وبلی زه د هغه بلنه اورم او ځواب ورکوم. نو هغو ته ښایي چې زما بلنې ته لبیک ووایي او پر ما باندې ایمان راوړي. ته دا خبره هغو ته واوروه، کیدای شي چې هغوی سمه لاره ومومي. احل لكم ليلة الصيام الرفث الى نسائكم هن لباس لكم وانتم لباس لهن علم الله انكم كنتم تختانون انفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالان باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ستاسې لپاره د روژې په شپو کې خپلو مېرمنو سره یو ځای کېدل روا کړای شوي دي. هغوی ستاسې جامه او تاسې د هغو جامه یاست. الله ته څرګنده شوه چې تاسې په پټه پټه له خپلو ځانونو سره خیانت کوو، خو هغه ستاسې ګناه وبخله او در تیر شو. اوس تاسې له خپلو مېرمنو سره د شپې یو ځای شئ، او کوم خوند چې الله تاسې ته روا کړی دی هغه واخلئ. همدارنګه د شپې له مخې خورئ څښئ تر هغه وخته چې د شپې د ترږمۍ له تورې لیکې نه مو د سپې د داغه څړیکه تر سترګو شي. له هغه وروسته دا هر څه پرېږدئ، تر شپې پورې خپله روژه بشپړه کړئ، او کله چې تاسې په جوماتونو کې څیله یاست یعنې اعتکاف کوئ نو د خپلو مېرمنو سره نږدېوالی مه کوئ. دا د الله وضع کړي حدود دي، دې ته نږدې مه ورځئ. دغه شان الله خپل حکمونه خلکو ته په ډاګه څرګندوي، ښایي چې هغوی له ناوړه چلند نه ځانونه وژغوري. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. او تاسې مو په خپلو منځو کې یو د بل مال په ناروا توګه خورئ، او مه هغه حاکمانو ته په دې غرض وړاندې کوئ چې تاسې ته په قصدي توګه او ظلم سره د نورو د شتمنۍ د خوړلو فرصت په لاس درشي، په داسې حال کې چې تاسې پوهیږئ. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من
ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. خلق لتا څخه د سپوږمۍ د نری کېدو او غټېدو په باب پوښتنه کوي. ووایه دا د خلکو لپاره د نیټو ټاکلو او د حج نښانې دي. دا هم ورته ووایه چې دا څه نیکي نه ده چې تاسې خپلو کورونو ته د هغو د شا له لوري ننوځئ. اصلي نیکي خو دا ده چې انسان د الله له خفه کولو نه ځان وژغوري. نو تاسې خپلو کورونو ته د دروازو له لارې ورشئ. لالله نا ويريدون كي وسي هاي چي بريالي توب در پا برخش. قاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. او تاسي ده الله پا لار كي لهو كسانو سر و جنگي گي چه لتاسي سر جنگي گي و تيراي مكوي چه الله تيري كون كي نخو خوي. وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ عِنْدَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَتَّى يُقَاتِلُوكُمْ فِيهِ فَإِنْ قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ كَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ. له غو سره و جنگیږي هر چیرته چې ورسره مخامخ شي هغوی وباسئ له کومه ځایه چې هغو تاسي ایستلي ځکه که وژل هر څومره بد عمل دی خو فتنه له هغې نه هم ډېره بده ده او مسجد حرام ته نږدې چې تر څو پورې هغوی له تاسې سره نه وي جنګېدلي تاسې هم ورسره مه جنګېږئ خو تر څو پورې چې هغو هلته له جنګېدو نه لاس نه وي اخیستی نو تاسې هم بې له کومې اندېښنې هغوی ووژنئ چه ده داسی کافرانو هم دا سزاده. فَإِنْ تَهَوْ فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. بیا که هغوی منشول نو او پوهیگی چه الله بخون که او رحم کون که. وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ فَإِنْ تاسی له هغو سره جنګېږئ تر دې پورې چې فتنه پاتې نه شي او دین د الله لپاره شي. بیا که هغوی لاس په سر شول نو وپوهیږئ چې له ظالمانو پرته د بل چا په ضد لاس غځول روان نه دي. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. ده حرام میاشت بدلا همغه حرام میاشت او ده طول و حرمتون و مرعات با یوشان برابر وی. نو که څوک پر تاسې تیری وکړي تاسې هم په همغه ډول پر هغه تیری وکړئ. البته له الله نه په ویره کې اوسئ او په دې وپوهیږئ چې الله د همغو خلکو ملګری دی چې د هغه د حدودو له ماتولو نه ډډه کوي. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. ده الله په لار کې مال ولګوي او په خپلو لاسونو خپل ځانونه په هلاکت کې مه غورځوئ. د ښېګڼې لار غوره کړئ چې الله ښېګڼه کوونکي خوښوي. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك
فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب الله در زال پار چکل ده حج و عمرین نیتو کری نو هغا تر سر کری او که چیر تا ایسار شی نو چه هر چه قربانی مو ده الله سپوروی ده الله حضور تا اولان ده کری او خپل سرون مخری تر هغا پوری چه قربانی خپل زای تا نوی رسیدلی او که چوک ناروغ وی یا پا سر که چه تکلیف وی اولده عمل خپل سر وخری نو حقیت دا پا کار دا چه دفیدی پا توگ روژی ونیسی یا خیراتو باسی یا قربانی ورکری بیا که تاسی تا امنیت پا برخشو او تاسی دا حج لورادزو مخ که مکی تا ورسیدی نو چاچی لتاسی چخا دا حج دا ورادزو لراتلون مخ که لعمری نا گتا واخیستلا اغا دی دا خپل واس پا اندازه قربانی وکری او که قربانی او نمیندلا نو 3 روژه دی ده حج پا دوران که او روژه دی کور تلستنی 2 روز پا ده غشان دی 10 روژه پورکلی. دا آسانتیا ده هغ چال پارده چه کور که حول مسجد حرام تا نجده نوی. ده الله دی ده حکمونو لتخلف نزان وشغوری او پا ده خیو پوهیگی چه الله دیر سخت سزا ورکون کرده. الحج اشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب ده حج میاشتی طورو تا سرگندی دی سوک چه پده تا کلوم بیاشتو که ده حج نیتو کلی اگه باید پده خبرو سی چه ده حج پا دوران که لحق چخا چه شهوانی عمل چه ناورا فیل چه جنگ جگره صادر نشی و تاسی چه چه نیک عمل کوی الله پری پوهیگی ده حج ده سفر لپار دلاری توخه در سر واخلی او تر هر چه خا دلاری توخه پرهیزگاری ده نو ایو خیارانو زمالنا فرمانينا ددوك ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين او کله حج کولو سره سره تاسې د خپل رب د فضل په لټه کې هم شئ نو څه باک نه لري بیا چې کله له عرفات نه ځئ نو په مشعر الحرام یعنی مزدلفه کې ایسار شئ الله یاد کړی او په هغه شان یې یاد کړی چې تاسې ته یې لارښودنه کړې ده که نه خو له دې نه مخکې تاسې ګمراه وئ أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم بیا لکم زاینا چه نور طول خلق را گرزی لهمغ زای تاسی هم را او گرزی اولا الله نبخنو واری پا یقینی توگا هغا بخون که او رحم کون که ده فإذا قضیتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق یا کله چې مو د خپل حج رکنونه ادعا کړل نو څنګه چې مو پخوا خپل پلرونه نیکونه یادول همغسې اوس الله یاد کړئ بلکې له هغه نه هم زیات
خو په الله یادونکو خلکو کې هم ډېر توپیر شته. له هغونه څوک داسې دي چې وایي ای زموږ ربه، موږ ته هر څه په همدې دنیا کې راکړه، دغسې انسان ته په آخرت کې هیڅ برخه نشته. ومنهم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. او څوک وایي ای زموږ ربه، موږ ته هم د دنیا او هم د آخرت ښېګڼې را په برخه کړه او موږ د اور له عذابه وساته. اولئک لهم نصیب مما کسبوا والله سریع الحساب. داسې خلک به د خپلو کړو سره سم په دواړو دارینو کې د برخې څښتنان وي او د الله په حساب اخیستنه کې به څه ځنډ را نشي. دا د شمار څو ورځې دي چې تاسې باید د خدای په یاد کې تیرې کړئ، بیا که څوک تلوار وکړي په دو ورځو کې راستون شي نو اوبال نشته، او که څوک راستنېدل وځنډوي نو هم څه باک نشته، په دې شرط چې دا ورځې په پرهیزګارۍ تیرې کړي. د الله له نافرمانۍ نه ځان وژغورئ او ښه پوه شئ چې یوه ورځ د هغه حضور ته ستاسې وړاندې کېدل دي. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. انسانانو کې څوک داسې دي چې د هغه خبرې د دنیا په ژوند کې تاسې ته ډېرې ښې ښکاري، او هغه پر خپلې نیک نیتۍ باندې په وار وار الله شاهد نیسي، خو په حقیقت کې هغه د حق ډېر سخت دښمن وي. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. او کله چې هغه ته قدرت په لاس ورځي نو په ځمکه کې د هغه ټولې هلې ځلې د دې لپاره وي چې فساد خور کړي، کښتونه لوټ کړي او انساني زوزات له منځه یوسي، په داسې حال کې چې الله هغه ذات چې هغه به شاهد نیو هیڅکله فساد نه خوښوي. اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. وکله چې ورته ویل کېږي چې له الله نه وویرېږه نو د خپل پت او آبرو مفکوره یې پر ګناه ټینګوي، د داسې بني آدم لپاره دوزخ دی او هغه ډېر ناکاره استوګنځی ده. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. د بل پلوه په انسانانو کې داسې څوک هم شته چې د خپل خدای د رضا په لټه کې خپل سر قربانوي، او په داسې بندګانو باندې الله ډېر زیات مهربان دی. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. اي مؤمنان، تاسي په هر اړخیز ډول په اسلام کې ننوځئ او د شیطان پیروي مه کوئ، چې هغه ستاسې ښکاره دښمن دی. ان زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا ان الله عزيز حكيم. کومې ښکاره څرګندې لارښودنې چې تاسې ته راغلي دي که د هغو له میندلو وروسته بیا هم تاسې وښویږئ نو ښه وپوهیږئ چې الله پر ټولو غالب ده حکمت خواند او پوه ده.
الرحمن والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. كده دي طول نصيحتون وأولار كودن ورست بياهم خلق سم نوي نو آیا اوس هغوی دې ته سترګې په لاره دي چې الله د وریځو چتری ودروي د پرښتو له صفونو سره دوی ته مخامخ راشي او پریکړه وکړی شي؟ په پای کې خو ټولې چارې د همدې الله حضور ته وړاندې کیدونکي دي. ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. لبني اسرائيل نه پوښتنه وکړه، موږ څنګه ښکاره څرګندې نښې نښانې ورښودلي دي؟ او دا هم ورڅخه پوښتنه وکړه چې کوم قوم چې د الله نعمت له مندلو وروسته په بدمرغۍ سره بدل کړي وغوت الله سنجا سخت سزا ورکي. إن للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. کوم خلکو چې د کفر لاره غوره کړې ده، هغو ته د دنیا ژوند ډیر خوږ او په زړه پورې ګرځېدلی دی. دوی پر مؤمنانو ملنډې وهي، خو د قیامت په ورځ به همدا پرهیزګاران د دوی په پرتله د لوړ مقام خاوندان وي. پاتې شوه د دنیا روزي، نو د الله واک دی، چا ته یې چې خوښه شي بې حسابه یې ورکوي. فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاء البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ولمري وقت كتول خلق في والله روان بیا چې دې وضې دوام ونه کړ او اختلافونه رامنځته شول، نو الله پیغمبران ولیږل چې په سم تګ زیری ورکوونکي او د انحراف له نتیجو څخه ویرونکي و، او د هغو سره یو ځای حق کتاب ولیږه تر څو هغه اختلافونه چې د حق په باب د خلکو تر منځه راغلي و فیصله کړي. او د دې اختلافونو پیښېدو دلیل دا نه و چې په ابتدا کې خلکو ته د حق ښودنه نه وه شوې، نه، اختلاف هغو کسانو را پیدا کړ چې د حق په برخه کې معلومات ورکړ شوی. هغو د روښانه لارښودنو له میندلو نه وروسته صرف په دې غرض حق پریښود بېلابېلې لارې رامنځته کړي چې غوښتل یې په خپلو منځو کې یو پر بل تیری وکړي. نو الله هغو کسانو ته چې پر پیغمبرانو یې ایمان را وړ په خپل اذن د حق هغه لار وښودله چې خلقو پکې اختلاف کړی، د الله چې چاته خوښ شي سم لار وښي. ام حسبتم ان تدخلوا الجنه ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم الباساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله؟ ألا إن نصر الله قريب. تاسي دا انگیرلی چه هم داسی و جنت ننوزی په داسې حال کې چې لا تر اوسه پر تاسې هغه هر څه نه دي تیر شوي چې له تاسې نه پر مخکنیو مؤمنانو راغلي دي.
په هغه ستون زیراغلی کړهونه ورته ورسېدل ولړزولې شول ان تر دې چې د وخت رسول او د هغه مؤمنانو ملګرو فریادونه وکړل چې د الله مرسته به کله راشي په هغه وخت کې هغو ته ډاډینه ورکړی شوه چې هو د الله مرسته نږدې ده يسألونک ماذا ينفقون قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والأقربین واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خیر فإن الله به عليم خلق پوښتنه کوي موږ څه مصرف کړو ځواب ورکړه چې کوم مال چې تاسې لګوئ پر خپل مور او پلار خپلوانو یتیمانو مسکینانو او پردیسیانو باندې ولګوئ او تاسې چې هره ښېګڼه کوئ الله پرې خبري كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون تاسو ته د جنگ امر شوی دی او هغه تاسو ته ناکار دی کیدای شي چې یو شی تاسو ته ناکار وي او همغه ستاسو لپاره ډیر غوره وي او کیدای شي چې تاسو یو شی خوښوي او همغه ستاسو لپاره بد وي الله پوهیږي تاسو نه پوهیږي وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم خلق پوښتنه کوي په حرام میاشت کې جنگیدل څنګه دي وایا په دې کې جنگ کول ډیر بد دي خو د خدای له لارې نه د خلکو منع کول پر الله باندې کافر کیدل د مسجد حرام لار د خدای پالونکو پر مخ تړل او د حرم اوسیدونکي له هغه ځایه ایستل د خدای په وړاندې له دې نه هم ډیر زیات بد کار دی او فتنه له وینو تویولو نه سخته ګناه ده هغوی به له تاسې سره تل په جنگ اخته وي ان تر دې چې که یې وسه ورسیږي نو تاسې به له دې دین نه واړوي او په دې ښه پوه شئ چې له تاسې نه چې هر څوک له دې دین نه واوړي او د کفر په حالت کې ومري د هغه عملونه به په دنیا او آخرت دواړو کې به بېزا او ضایع شي داسې خلک ټول دوزخیان دي او تل به په دوزخ کې اوسي د دې پر خلاف کوم خلکو چې ایمان را وړی دی او چا چې د خدای په لار کې خپل کور وطن پریښی او جهاد یې کړی دی هغوی حق لري چې د خدای د رحمت هیله مند وي او الله د هغو د خطاو بښونکی او پر هغو د خپل رحمت پیرزو کوونکی دی يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. پوښتنه کوي د شرابو او جواری یعنی قمار څه حکم دی؟ ووایه په دواړو کې لویه ګناه ده، که څه هم د خلکو لپاره به څه ګټه هم پکې وي، خو ګناه یې له ګټې نه ډیره زیاته ده. پوښتنه کوي موږ د خدای په لار کې څه مصرف کړو؟ ووایه هغه څه چې ستاسې له اړتیا نه زیات وي. په دې ډول الله تاسې ته خپل احکام په څرګنده توګه بیانوي، خایی چه تاسی دو دنیا و آخرت دوارو پا با فکر اکره. و یسألونك عن اليتامى قل اصلاح لهم خیر و ان تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم پوښتنه کوي له یتیمانو سره دې څه چار چلند وشي؟ ووایه په کوم ډول چلند کې چې د هغو ښېګڼې وي، د همغه غوره کول ډېر ښه دي. او که تاسې خپل او د هغو خرڅ او لګښت او ژوند ژواک سره ګډ او شریک کړئ څه باک نشته، نو هغوی خو ستاسې ورونه دي. د ورانکارو او روغچارو دواړو حال الله ته ښکاره دی. که د الله خوښه شوې وای نو په دې کار کې به یې تاسې له ستونزو سره مخامخ کړي وای، مګر هغه په واکمنۍ سربېره د حکمت څښتن هم دی. ولا تنکحوا المشرکات حتى یؤمنوا ولأمة مؤمنة خیر من مشرکة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. تاسې مشرکو ښځو سره هیڅکله نکاح مه کوئ تر څو یې چې ایمان نه وي راوړی. یو مسلمانه وینځه له آزادې مشرکې نه ډېره ښه ده، که څه هم چې ستاسې هغه ډېره خوښه وي. او مسلمانې ښځې مشرکانو ته هیڅکله په نکاح مه ورکوئ تر څو چې هغو ایمان نه وي راوړی. یو مسلمان غلام له آزاد مشرک نه ډېر ښه دی، که څه هم چې هغه ستاسې ډېر خوښ وي. دا کسان تاسې د اور خواته دعوت کوي، او الله په خپل اذن سره تاسې ته د جنت او بخښنې په لوري بلنه درکوي، او هغه خلکو ته خپل حکمونه په څرګنده توګه بیانوي. کیدای شي چې هغوی درس واخلي او نصیحت ومني. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب. پوښتنه کوي د حیض څه حکم دی؟ ووایه هغه یو د پلیدۍ حالت دی، په هغه کې له ښځو نه بېل اوسئ او هغو ته مه نږدې کېږئ تر څو چې هغوی پاکې شي. بیا چې کله هغوی پاکې شي، نو له هغو سره هغه شان یو ځای شئ چې الله درته امر کړی دی. د الله هغه خلک خوښېږي چې له بدۍ نه لاس واخلي او سپېڅلتیا غوره کړي. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ستاسي خزي ستاسي كختوني
ستاسی خپل خوخه ده څنګه مو چې زرو واړی هغه شان په خپل کښت کې تصرف وکړي او د خپل راتلونکي فکر ولري او د الله له خفګان نه ځان وژغوري ښه پوه شئ چې یوه ورځ به له هغه سره یو ځای کیږي او ای پیغمبره څوک چې ستا لارښودنې ومني هغو ته د بری او نیکمرغۍ زیری ورکړه ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم الله نوم په داسې قسمونو خوړلو کې مه یادوئ چې په هغو کې هدف له نیکۍ پرهیزګارۍ او د خدای د بندګانو د ښېګڼې له کارونو څخه منع کول وي الله ستاسې ټولې خبرې اوري او په هر څه پوهیږي کوم بې معنا قسمونه چې تاسې بې ارادې خوړلې وي پر هغو باندې مو الله نه نیسي او کوم قسمونه چې تاسې د زړه له کومې خوړلې وي پر هغو به مو ارومرو نیسي الله ډېر بښونکی او تېرېدونکی ده کوم خلک چې له خپلو ښځو سره د نااړوندۍ قسم کوي هغو ته څلور میاشتې وخت دی که یې ورته رجوع وکړه نو الله بخونکی او رحیم دی او که هغو د طلاق هوډ یعنې عزم کړی وي نو ودې پوهیږي چې الله هر څه اوري او په هر څه پوهیږي والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم كم خذو تا چه طلاق ورکره شوی وی غوی ده دریو حیزونو مودا پا انتظار تیره کری او دا ورته روانه ده چې هغه څه چې الله د دوی په رحم کې پیدا کړي وي هغه پټ کړي هغوی ته هېڅکله نه ښایي چې داسې وکړي که په خدای او د آخرت په ورځ ایمان لري که د هغو میړونه د خپلو اړیکو سمولو دپاره چمتو وي نو د همدې عدت په دوران کې په خپله نکاح کې د هغو د بیا راوستلو حق لري د ښځو لپاره هم په معروفه توګه همغسې حقوق دي لکه څنګه چې د نارینهو پر هغو حقوق دي البته نارینه پر هغو باندې یوه درجه لري او پر ټولو باندې الله غالب مقتدر او د حکمت او پوهې څښتن دی الطلاق مرتان فإمساك بمعروف او تسريح بإحسان ولا يحل لكم ان تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون طلاق دو ځله دی بیا دې یا په سمه توګه ښه د وساتله شي او یا دې په ښه توګه رخصت کړی شي او په داسې شان رخصتول تاسې ته روان نه دي چې څه شی مو ورکړی وي له هغو نه یو څه بیرته ترې واخلي
البته دا مستثنا ده چې ښځه او میړه د الله په حدودو باندې په درېدو کې اندېښمن وي. په داسې صورت کې که تاسې ته دا ویره وي چې هغوی دواړه به د الله پر حدودو ټینګ پاتې نه شي، نو د هغو دواړو په منځ کې د دې خبرې باک نشته چې ښځه خپل میړه ته یو څه بدل ورکړي او ځان ورڅخه بیل کړي. دا د الله ټاکلي پولی دي، له دې نه مه اوړئ. او څوک چې د خدای د پولو نه واوړي همغوی ظالمان دي. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. بیا کله دوه ځله طلاق ورکولو نه وروسته ښځې ته درېیم ځل طلاق ورکړي، نو هغه ښځه بیا د هغه لپاره روان نه ده، مګر دا چې بل چا سره د هغې نکاح وشي او هغه یې طلاق کړي. کله هغه وروسته لومړي میړه او دې ښځې دواړو دا فکر وکړ چې پر الهي حدودو به ودرېږي، نو که دوی یو بل ته رجوع وکړي څه باک نشته. دا د الله ټاکلي حدود دي، د هغو خلکو د لارمیندنې لپاره یې څرګندوي چې د هغه د حدودو د ماتولو په عاقبت پوهیږي. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وكل چې تاسې ښځو ته طلاق ورکړی او د هغو عدت په پوره کېدو شي، نو یا یې په ښه توګه وساتئ یا یې په ښه شان رخصت کړئ. محض د ربړولو لپاره یې مه ایساروئ چې دا به تیری زیاتی وي. او څوک چې دا کار وکړي هغه به په حقیقت کې خپله پر خپل ځان ظلم وکړي. د الله په آیتونو ملنډې مه وهئ. دا مه هیروئ چې الله په څه لوی نعمت تاسې سرلوړي کړي. هغه تاسې ته نصیحت کوي چې کوم کتاب هغه پر تاسې نازل کړی دی د هغه درناوی وکړئ. له الله نه وویرېږئ او ښه وپوهېږئ چې الله له هرې خبرې نه خبر دی. کله چې تاسې خپلو ښځو ته طلاق ورکړ او هغو خپل عدت پوره کړ، نو بیا په دې لاره کې خنډ مه پیدا کوئ چې هغوی د خپلو پخوانیو میړونو سره نکاح وکړي که د دواړو خواوو په دې موافقه راغله. تاسې ته ښودنه کېږي چې هیڅکله داسې حرکت مه کوئ که پر الله او د آخرت په ورځ ایمان لري. ستاسې لپاره مناسبه او سپېڅلې لاره هم دا ده چې له دې نه ځان وژغورئ. الله پوهیږي او تاسې نه پوهیږي. والوالدات يرضعن اولادهن حولين كاملين لمن اراد ان يتم الرضاعه وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس الا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض
تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. نمایندې دې خپلو بچیانو ته پوره دوه کاله تی ورکړي. په دې صورت کې به د ماشوم پلار په ښه توګه هغو ته خوراک او جامې ورکوي، خو داسې نه وي چې د چا په اوږه د هغه له وس نه پورته پیټی کېښودل شي، نه دې مور ته له دې عمله آزار ورسول شي چې ماشوم د هغې دی، او نه دې پلار له دې عمله وکړول شي چې ماشوم د هغه دی. د تی ورکوونکی چې څنګه د ماشوم په پلار دا حق دی، همداراز د هغه پر وارث هم دی. خو که دواړه خواوې په خپل منځي موافقه او مشوره له تی بیلولو غواړي، د دې خبرې ثباک نشته. او که ستاسې په نظر کې دا وي چې کومه بله ښځه دې ستاسې ماشوم ته تی ورکړي، نو په دې کې هم څه اوبال نشته، خو په دې شرط چې تی ورکوونکی سره مو په کومه اجوره فیصله کړي وي هغه په ښه توګه ادا کړئ. له الله نه وویرېږئ، وپوهېږئ چې تاسې چې هر څه کوئ الله هغه ویني. يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. لتاسی څخه چې څوک ومري او کونډې پاتې شي، نو هغوی دې پر خپل ځان څلور میاشتې او لس ورځې په عدت تیرې کړي. بیا چې کله عدت پوره شي، نو د خپلو شخصي چارو په باب د هغو خپله خوښه ده په ښه توګه چې څه کوي ودې کړي. پر تاسې څه مسؤلیت نشته، الله ستاسې ټولو له کړو وړو نه خبر دی. خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم. د عدت په موده کې که تاسې له هغو کونډو سره د نکاح هیله په اشاره کنایات څرګنده کړئ او که یې په زړونو کې پټه وساتئ، په دواړو صورتونو کې څه باک نه لري. الله پوهیږي چې هغوی به په زړونو کې دریادیږي، خو پام کوئ چې پټه وعده او تړون به ورسره نه کوئ. که کومه خبره کول وي، نو په روا ډول دې وي، او د نکاح تړلو پریکړه تر هغه وخته مه کوئ چې تر څو پورې عدت تیر شوی نه وي. ښه وپوهیږئ چې الله ان ستاسې د زړونو په رازونو پوهیږي. له هغه نه وویرېږئ، او په دې هم وپوهېږئ چې الله زغمونکی دی، له وړو وړو خبرو تیریږي. فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. پر تاسې هیڅ ګناه نشته که خپلو ښځو ته مخکې له هغه طلاق ورکړئ چې لاس مو نوی وروړی او مهر مو نوی ټاکلی. په دې صورت کې هغو ته څه ناڅه ورکول ضروري دي. وسوال دې د خپلې وسې او بې وزلې دې د خپلې وسې په اندازه په ښه توګه څه ورکړي. دا پر نیکانو حق دی. فنصف ما فرضتم إلا أن
يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. كتاسي للاس ورولو مخي طلاق ورکڑيوي خو مهر موتا کلیوي نو په دې صورت کې به نیمایي مهر ورکول وي. دا بیل خبره ده چې ښځه نرمه وزه وکړي او مهر وانخلي، یا هغه څوک چې د نکاح د عقد واکمن دی له نرمۍ نه کار واخلي او پوره مهر ورکړي. او تاسې یعنی نارینه که ښه وزه وکړئ نو دا له تقوا سره ډیره ښایي. په خپل منځي چارو کې مروت مه هیروئ، الله ستاسې عملونه ویني. د خپلو منځونو ساتنه وکړئ. په تیره بیا د منځني یعنی مازدیګر د لمانځه د الله په وړاندې داسې ودرېږئ لکه چې فرمان منونکی او غلام دری. که امنیت خراب وي نو که پلي او که سپاره په هر شان چې کولی شئ لمونځ وکړئ. بیا چې کله امنیت ټینګ شي نو الله په هغه شان یاد کړئ چې څنګه یې تاسې ته ښودنه کړې ده چې پخوا پرې نه پوهېدئ. له تاسې نه چې څوک عمري او وروسته یې کونډې پریښي وي هغوی باید د خپلو کونډو لپاره دا وصیت وکړي چې تر یو کال پورې دې خوراک پوښاک ورکړی شي او له کورونو څخه دې نه ایستل کېږي. بیا که هغوی په خپله ووزي نو د خپل ځان په برخه کې چې په ښه توګه هر څه کوي پر تاسې هیڅ مسؤلیت نشته. الله پر ټولو بر لاس او د حکمت او پوهې څښتن دی. په همدې ډول کومو ښځو ته چې طلاق ورکړی شوی وي هغو ته دې هم په مناسبه توګه څه نا څه شی ورکړی شي او رخصت دې کړی شي. دا پر متقیانو حق ده. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. فدرشان الله خپل حکمونه تاسې ته په ډاګه څرګنده درښیي هیله ده چې تاسې له پوهې او ادراک سره کار وکړئ. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. تا د هغو خلکو حال ته هم څه پاملرنه کړې ده چې د مرګ له ویرې خپل ټاټوبي پریښي وتلي وو او د هغو شمېر زرګونو ته رسید. الله هغو ته وویل ومرئ نو مړه شول، بیا یې هغوی د دوهم ځل لپاره راژوندي کړل. حقیقت دا دی چې الله پر انسانانو زیات مهربان دی او زیاتره خلک شکر نه ادا کوي. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا ان الله سميع عليم. مسلمانانو د الله په لار کې وجنګیږئ او ښه وپوهېږئ چې الله اورېدونکی او پوه دی. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له اضعافا كثيره والله يقبض ويبسط واليه ترجعون. له تاسې نه څوک دی چې الله ته قرضې حسنه ورکړي تر څو چې الله د هغه پور څو چنده بیرته ورکړي. کمول هم د الله په لاس کې دي او زیاتول هم، او د همغه لوري ته ستاسې ورګرځېدل دي. الم تر الى الملأ من بني اسرائيل من بعد موسى
نبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين تا پر هغه موضوع څه غور کړی دی چې له موسی نه وروسته د بني اسرائیلو مشرانو ته پیښه شوې وه هغو خپل پیغمبر ته وویل زمونږ لپاره یو باچا وټاکه تر څو چې مونږ د الله په لار کې جنګ وکړو پیغمبر پوښتنه وکړه بیا خو به داسې نه وي چې تاسې ته د جنګېدو امر وشي او تاسې ونه جنګېږي هغو ځواب ورکړ نه خیر دا څنګه کیدای شي چې مونږ د خدای په لار کې ونه جنګېږو په داسې حال کې چې مونږ له خپلو کورونو څخه ایستل شوي یو او زمونږ اهل او عیال له مونږ څخه بیل کړی شوی دی او کله چې هغو ته د جنګېدو امر وشو نو له یو لږ شمیر نه پرته نور ټول په شا لاړل او الله د هغو هر یو تیری کوونکی پیژني الله قد بعث لكم قالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم ده هغو پیغمبر هغو ته وویل چې الله تالوت ستاسې پادشا ټاکلی دی د دې خبرې په اورېدو هغوی وویل هغه څنګه پر مونږ باندې د پاچا کېدو استحقاق ومنځي د هغه په پرتله مونږ د پاچاهۍ زیات وړ یو او هغه ته په مال کې پراخوالی نه دی ورکړی شوی پیغمبر ځواب ورکړ الله پر تاسې همغه غوره کړی دی او هغه ته یې روحي او جسمي دواړه ډوله پراخ اهلیت وربخښلی دی او الله واکمن دی چې اته یې چې خوښه شي خپل ملک ورکوي خدای سره ډېره پراخي ده او هر څه باندې عالم دی وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم په دې سربیره د هغو پیغمبر هغو ته دا هم وښودله چې د خدای له لورې د بادشاه په توګه د هغه د ټاکل کېدو نښانه دا ده چې د هغه په زمانه کې به هغه صندوق تاسې ته بیا راشي چې په هغه کې ستاسې د رب له لورې ستاسې لپاره د ډاډګیرنې وسایل چې په هغه کې د موسی د کورنۍ او د هارون د کورنۍ موروثي مقدسات دي او هغه چې پرښتې یې راوړي که تاسې مؤمنان یې نو دا ستاسې لپاره ډېره ستره نښانه ده ما فصل قالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن
الله والله مع الصابرين. بیا چې کله تالوت لخر سره وخوځېد نو ویې ویل پر یو سیند باندې د الله له لوري پر تاسې ازمویښت کیدونکی دی، څوک چې د هغه اوبو څښي هغه زما ملګری نه دی، زما ملګری یوازې هغه څوک دی چې پر هغو خپله تنده ماته نه کړي. هو که څوک یوه نیمه لپه وڅښي نو ودې څښي، خو پرته له یو واړه ټولګي نه نور ټول له هغه سیند نه خړوبه شول. بیا چې کله تالوت او ورسره ملګري مسلمانان له سیند نه پورې وتل وړاندې لاړل، نو هغو تالوت ته وویل چې نن په مونږ کې د جالوت او د هغې له لښکرو سره د مقابلې وس نشته، خو د چا چې په دې باور و چې یوه ورځ له خدای سره یو ځای کیدونکي دي، هغو وویل ډېر ځله داسې شوي دي چې یو وړوکی ټولګی د الله په امر پر یوې لویې ډلې برلاس شوی دی. الله د صبر کوونکو ملګری دی. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وكله چې هغوی د جالوت او د هغه د لښکرو مقابلې ته ووتل نو یې دعا وکړه، ای زموږ ربه موږ ته صبر راکړه، زمون قدمونه ټینګ کړه او پر دې کافره ډله مونږ برلاسي کړه. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن په پای کې د الله په امر هغو کافران وزغلول او داود جالوت وواژه، او الله هغه ته سلطنت او حکمت ور په برخه کړ او هر هغه څه ور زده کړل چې د الله خوښه وه. که دغه شان الله د یوې ډلې مخنیوی په بلې ډلې نه کولای نو د ځمکې نظام به ګډوډ شوی وای، خو پر نړیوالو د الله لوی فضل دی چې هغه په دغه ډول د فساد د مخنیوي لارې چارې برابروي. دا د الله آیاتونه دي چې مونږ یې سم صحیح درته اورو، او ته په ریښتینه توګه له هغو کسانو څخه یې چې مونږ د پیغمبرانو په حیث لیږلي. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. دې پیغمبرانو ته چې زمونږ له لوري د انسانانو د هدایت وظیفه ورسپارل شوې ده، مونږ یو پر بل باندې لوړتیا او فضیلت وربخښلی دی. له هغو څخه ځینې داسې وو چې خدای په خپله ورسره خبرې کړې دي، چا ته یې له نورو خواوو لوړې درجې ورکړې دي، او په پای کې عیسی بن مریم علیه السلام ته روښانه نښانې وربخښي، او په سپېڅلي روح سره یې د هغه مرسته کړې ده. که د خدای خوښه وایې نو دا نشوای کېدی چې د دې پیغمبرانو وروسته خلکو چې څرګندې نښې نښانې لیدلې په خپلو منځو کې جګړه کړې وای. له دې امله هغو یو له بل سره شخړې وکړې، نو چا ایمان را وړ او چا د کفر لاره غوره کړه. هو که الله غوښتلی نو هغوی به هیڅکله نه جنګېدل، خو الله چې څه غواړي هغه کوي. قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا
والكافرون هم الظالمون. اي مؤمنان څه مال شتمني چې مونږ درکړې ده له هغې نه لګښت وکړئ، مخکې له هغې چې هغه ورځ راشي چې په هغې کې به نه اخیستل او خرڅول وي، نه دوستي په درد وخوري او نه سپارښت کار وکړي. او ظالمان اصلا هغه کسان دي چې د کفر لاره غوره کوي. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله غژوند دی به دي ذات نه پرته چې ټول کائنات یې تنظیم کړی دي، بل هیڅ خدای نشته. هغه نه ویده کیږي او نه پریشانی پرې راځي. په ځمکې او آسمانونو کې چې هر څه دي د هغه دي. څوک دی چې د هغه په وړاندې د هغه له اجازې پرته سپارښت وکړای شي؟ څه چې د بندګانو په وړاندې دي پر هغو هم خبر دی، او څه چې له هغو نه پټ دي پر هغو هم خبر دی. او د هغه له معلوماتو نه هیڅ شی د هغو په ادراک کې نشي ایسارېدلی، مګر دا چې د کوم شي علم ورکول هغه په خپله وغواړي. د هغه حکومت پر آسمانونو او ځمکه خور شوی دی، او د هغو ساتنه د هغه لپاره کوم ستومانوونکی کار نه دی، یوازې همغه یو لوی او لوړ ذات دی. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. د دین په چارو کې څه زور او مجبورول نشته. سمه خبره له غلطو مفکورو څخه جلا کړای شوې ده. اوس چې څوک له کوم طاغوت نه منکر شي او په الله ایمان راوړي، هغه یوه داسې کلکه آسره ونیوله چې هیڅکله ماتېدونکې نه ده. او الله د هر څه اورېدونکی او په هر څه پوهېدونکی دی. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. کوم خلک چې ایمان راوړي د هغو ملاتړ او مرستندوی الله دی، او هغوی له ترږمیو نه رڼا ته راباسي. او کوم خلک چې د کفر لاره غوره کړي د هغو ملاتړ او مرستندویان طاغوتان یعنې شیطانان دي، او هغوی له رڼا نه د ترږمیو لوري ته راکاږي. دا کسان دوزخ ته ورتلونکي دي، هلته به تل اوسیږي. أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. آیا تا د هغه چا په حال غور نه دی کړی چې هغه له ابراهیم سره جګړه کړې وه؟ په دې خبره جګړه چې د ابراهیم رب څوک دی او له دې امله چې هغه ته الله حکومت ورکړی. کله چې ابراهیم علیه السلام وویل چې زما رب هغه ذات دی چې د ژوند او مرګ واکمن دی، نو هغه په ځواب کې وویل ژوند او مرګ زما په واک کې دی. ابراهیم علیه السلام وویل که الله المر له ختیځ راخیژوي ته هغه له لویدیځ نه راوخیژوه. د دې په اورېدلو د حق هغه منکر هک پک حیران پاتې شو.
خو الله ظالمانو ته سم لار نه خي. او کالذی مر علی قرية وهي قاضية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله مئة عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت مئة عام قال بل لبثت مئة عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشدها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. یا خود مثال په ډول هغه سړي ته وګوره چې هغه پر یو کلي تېرېده چې چتونه یې پر بل مخ نسکور شوي وو. هغه وویل دا ودانۍ چې ورانې شوي دي دا به الله په څه شان بیا ژوندی کوي یعنې جوړوي. نو الله د هغه سا واخیستله او هغه سل کاله مړ پروت و. بیا الله هغه دوهم ځل ژوندی کړ او له هغه نه یې پوښتنه وکړه وایه څومره وخت پروت وي. هغه وویل یوه ورځ یا څو ساعته به پروت و. ویې فرمایل سل کلونه در باندې په همدې حالت کې تیر شوي دي. اوس دې په خپلو خوړو اوبو لږ نظر واچوه چې کوم بدلون پکې نه دی راغلی. له بلې خوا لږ شان خپل خره ته هم وګوره چې ان هډوکې یې هم ورسته شوي دي. او دا مو د دې لپاره داسې کړي دي چې موږ غواړو تا د خلکو لپاره یوه نښانه وګرځوو. اوس وګوره چې دا د هډوکو پختۍ څنګه راپاڅوو په غوښه او په ستوکې یې پټوو. کله چې په دې توګه هغه ته حقیقت په ډاګه څرګند شو نو ویې ویل زه پوهیږم چې الله په هر څه قادر دی. قال ابراهیم رب ارنی کیف تحیی الموتا قال اولم تؤمن قال بلا ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم ان الله عزيز حكيم. او هغه پیکه ده هم در پزروی چه کل ابراهیم علیه السلام ویلی و چه زما څښتنه ما تر اوخه چه ته په څه شان مړی ژوندی کوي. وی فرمایل آیا ستا پر ایمان نشته؟ هغه عرض وکړ ایمان خو لرم خو د زړه ډاډی نه غواړم. وی فرمایل ښه نو څلور مرغۍ راواخله هغوی سره ټوټه ټوټه کړه په خپلو کې ګډې ځان ته مایلې کړه. بیا د هغو یوه یوه ټوټه پر بیلابیلو غرونو کیږده. بیا هغو ته نارې کړه هغوی به تا ته په ځغسته راشي. په دې ښه پوه شه چې الله لوی واکمن او د حکمت څښتن ده. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. کوم خلک چې خپل مالونه د الله په لار کې لګوي د هغو د لګښت مثال داسې دی لکه چې یوه دانه وکرله شي او له هغې نه وږي زرغون شي او په هر وږي کې سل دانې وي. په همدې ډول چې کله د چا عمل ته د الله خوښه شي زیاتوالی پکې راولي.
اغا هم پراخون که او هم ده علم چیختن ده. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. كم خلق شيخ بالمالون ده الله بلار كي لغوي اولو لگخ نه وروستا پاسلو نه نکوی نه آزار ورکوی ده هغو سواب ده هغو ده رب سره ده او پر هغو چه ویره ترها غم خبگان نشت. یو خوگه خبره او لیوی ناول خبری نتیره دل قول معروف و مغفرت خیر من صدقت یتبعها اذا والله غني حليم. لهذا خيرات ندير خدي چه ورپس آزار ولوی الله بي عريضه او زغم ده غصفت ده. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. اے مؤمنان خپل خیراتونه په پاسلوونه او آزار رسولو د هغه چا په څیر مخاوري کوي چې خپل مال محض خلکو ته د ښودلو لپاره لګوي او نه پر خدای ایمان وي او نه پر آخرت. د هغه لګښت مثال داسې دی لکه یوه خویه تیږه چې دوړې پرې ناستې وي کله چې باران پرې ووریږي ټول دوړه ترې یوسي او تیږه همغسې خویا سوتره پاتې شي. دې خلکو چې په خپل ګمان سره د خیرات کومه نیکي ګټلې ده له هغې نه هېڅ شی د هغو لاسته نه ورځي او کافرانو ته سمه لار ښودل د الله عادت نه دی. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. د دې پر خلاف کوم خلک چې خپل مالونه یوازې د الله د خوشحالولو لپاره په ډاډه زړه او ثبات لګوي د هغو لګښت مثال داسې دی لکه چې په کومه هسکه کې یو باغ وي که شیبه باران پرې ووریږي نو دوه چنده میوې نیسي او که باران پرې ونه ووریږي هم نو یوه پرخه یعنې شبنم ورته کافي وي. تاسې چې هر څه کوئ خدای د هغو لیدونکی دی. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. آهل تاسن یو توک دا خوخوی چه ده غی یو خیرازه تکشین باغوی پویالو خروبا لخورمان گورو او هر دول میوون دکوی او پداس حال که نا چاپا ده اور بربرکی وربانده پریوزی او غسوزی چه هغا پخپل بودا او اولادون ماشومان او ده هیچ کار نوی
په دغه ډول الله تاسو ته خپل خبرې بیانوي تاسو ته ښایي چې غور او فکر وکړئ. یا ایها الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم ومما اخرجنا لكم من الارض ولا تیمموا الخبیث منه تنفقون ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. اے مؤمنان، کوم مالونه چې تاسو ګټلی دي او کوم شیان چې موږ تاسو لپاره لازمي نه راوستلی دي، د هغو ډیره غوره برخه د خدای په لار کې ولګوي، داسې نه چې د هغه په لار کې د ورکړې لپاره د ډیر ناکاره شي ورکولو کوشش وکړئ. په داسې حال کې چې که همغه شی څوک تاسو ته درکړي، نو تاسو به هیڅکله د هغه اخیستلو ته زړه ښه نه کړئ، مګر دا چې د هغه په قبلولو کې له سترګو پټولو نه کار واخلئ. تاسو باید په دې پوه اوسئ چې الله بې نیازه دی او د ډیرو غوره ستاینو څښتن دی. الشیطان یعدکم الفقر و یأمرکم بالفحشاء و الله یعدکم مغفرة منه و فضلا و الله واسع علیم. شیطان تاسو له بېوزلۍ نه ویروي او شرمناک چلند غوره کولو ته مو هڅوي، خو الله خپل بخشش او پیرزوینې ته تاسو هیله من کوي. الله د ډېر پراخ لاس خاوند او پوه دی. یؤتی الحکمة من یشاء ومن یؤت الحکمة فقد اوتی خیرا کثیرا وما يذكر الا اولو الالباب. چاته چې خوښ شي حکمت ورکوي او چاته چې حکمت ورکړ شي هغه ته په حقیقت کې ستر دولت ورکړ شو. له دې خبرونه یوازې هغه کسان درس اخلي چې د پوهې خاوندان دي. ان الله يعلم وما للظالمين من انصار. تاسې چې هر څه لګولي وي او هر څه چې مو نظر منلی وي الله پرې پوه دی او د تیرې کوونکو هیڅ مرستندوی نشته. ان تبدو الصدقات فنعما هي وان تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. که خپل خیراتونه په ښکاره توګه ورکړئ نو دا هم ښه ده، او که په پټه یې اړو کسانو ته ورکړئ نو دا ستاسې لپاره ډیره غوره ده. ستاسې ډیر ګناهونه په دغه شان عمل سره له منځه ځي، او هر څه چې تاسو کړی وي الله ارو مرو پر خبر ده. خلکو ته د هدایت نصیب کولو مسؤلیت پر تا نشته، یوازې الله دی چې چاته یې خوښه شي هدایت ور په برخه کوي. او تاسو چې کوم مال په خیرات کې لګوئ ښېګڼه همدا تاسو ته ده، او تاسو خو یې په همدې خاطر لګوئ چې الله خوشحاله کړئ. نو کوم مال چې تاسو په خیرات کې ولګوئ د هغه پورا او بشپړ ثواب به درکړی شي او هیڅکله به ستاسو حق ونه سوځي. الفقراء الذين احصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الارض يحسبهم الجاهل اغنياء
يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم لبل هر چان زیاد دم رست وڑ حق بی وزلی دی چه د الله په کار کې داسې نختی دی چې د خپلو شخصي ګټو وټو لپاره د ځمکه پر مخ هیڅ راز هلې ډلې نشي کولای د هغو د استغنا په لیدلو بې خبره خلک ګمان کوي چې دوی شتمن دي ته د هغو د څیرو په لیدلو د هغو په حال خبرېدای شي خو هغوی داسې خلک نه دي چې چاته کلک ودرېږي او څه وغواړي د هغو په لاسنیوي کې چې تاسې څه مال ولګوئ غبل الله نبت بات النشي الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون كم خلق چه خپل مالون شپا ورات پا خارا و پا پتا لگوی ده غو سواب ده غو لرب سرده او هغو ته هیڅ ویره او اندېښنه نشته الذین یأکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس ذلك بأنهم قالوا انما البیع مثل الربا وأحل الله البیع وحرم الربا کوم خلک چې سود خوري د هغو حال به د هغه چا غوندې وي چې پیریانو نیولی وي او په دې حال د هغو د اخته کېدو دلیل دا دی چې وایي تجارت خو هم لکه سود غوندې شی دی په داسې حال کې چې الله تجارت روا او سود ناروا کړی دی نو چاته چې د هغه د رب له لورې دا نصیحت ورسېد او په راتلونکي کې د سود له خوړلو نه ډډه وکړه نو څه چې مخکې خوړلي هغه خو یې خوړلي دي د هغه معامله له خدای سره ده او څوک چې له دې حکم نه وروسته بیا هم همداسې کار کوي هغوی دوزخیان دي تل به پکې اوسي الله سود لمن زوری او خیراتونو تا ودا او خیرازی ورکوی او الله هیچ ناشکر بد عمل انسان نخوکوی ان الذین آمنوا و عملوا الصالحات و اقاموا الصلاة و آتوا الزکاة لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون او کوم کسان چې ایمان راوړي او غوره عملونه وکړي او زکات ورکړي د هغو ثواب بې شکه د هغو له رب سره دی او پر هغو څه ویره او کړاو نشته ای مؤمنانو لو خدای او ویریږي او ستاسې چې کوم سود پر خلکو پاتې دی هغه ور پرېږدئ که په ریښتیا سره مو ایمان راوړی وي خو که تاسې داسې ونه کړل نو خبر اوسئ چې د الله او د هغه د رسول لخوا ستاسې پر خلاف د جګړې اعلان دی که اوس هم توبه وباسئ یو سود پرېږدئ نو تاسې د خپلې پانګې اخیستلو حقدار یاست نه تاسې ظلم کوئ او نه به پر تاسې ظلم وشي فنظرة إلى ميسرة وأن تقدموا
واتقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. کستاسی پوروڑای تنگ لاسی وی نو تر لاس چلیدو پوری محلت ورکڑی او که خیرات ورکڑی نو داستاسی لپار دیر خدا کپو هیگی. واتقو یوما ترجعون فیه الى الله ثم توفا کل نفس ما کسبت و هم لا یظلمون. ده هغه ورځې له رسوایی او کړاو نه ځان وژغوري چې د الله لوري ته ورستنیږي. هلته به هر چا ته د هغه د کړې نیکۍ یا بدۍ پوره بشپړه بدله ورکړی شي او پر هیچا به هیڅکله ظلم ونه شي. وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمله فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. أي مؤمنان کله چې د کومې ټاکلې نیټې لپاره تاسې په خپلو منځو کې د پور د راکړې ورکړې معامله کوئ نو هغه ولیکئ. د دواړو خواوو ترمنځ دې یو څوک چې هغه ته الله د لیکلو اهلیت ورکړی وي په انصاف سره سند ولیکي. هغه دې له لیکلو نه انکار نه کوي. لیکنه او املا دې هغه څوک وکړي چې حق ورباندې دی، یعنې پور اخیستونکی. او هغه دې له الله خپل رب نه وویریږي چې څه معامله شوي وي په هغې کې دې کمی زیاتی نه کوي. خو که پور اخیستونکی په خپله ناپوه یا کمزوری وي یا املا نشي کولی نو د هغه ولي دې په انصاف سره املا وکړي. بیا له خپلو نارینهو دوه تنه پرې شاهدان ونیسئ. او که دوه سړي نه وي نو یو سړی او دوه ښځې دې وي چې که یوه یې هېره کړي نو هغه بله به یې ور په زړه کړي. دا شاهدان دې له داسې خلکو څخه وي چې د هغو شاهدي ستاسې په منځ کې قبلېدونکي وي. شاهدانو ته چې کله د شاهدۍ وهلو وویل شي نو هغوی د انکار نه کوي. که معامله وړه وي او که غټه د هغې نیټه ټاکل او سند لیکل بې اهمیته مه ګڼئ. د الله په وړاندې دا چلند ستاسې لپاره ښه د انصاف کار دی. په دې سره شاهدۍ تېرولو کې ښه اسانتیا راځي او په شکونو او شبهو کې ستاسې د اخته کېدو امکان کمیږي. هو که تاسې په خپلو منځو کې لاس په لاس تجارتي راکړه ورکړه کوئ نو د هغه د نه لیکلو هیڅ پروا نشته. خو د سوداګرۍ د راکړې ورکړې په وخت کې شاهدان ونیسئ. لیکونکی او شاهد دې نه ځورول کیږي. که داسې وکړئ نو ګناه کوئ. د الله له قهره وویریږي.
هغه تاسو ته د عمل سمه لاره درښیي او هغه په هر څه پوه دی. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. که تاسې د پردیسۍ یعنی مسافرۍ په حال کې او د سند لیکلو لپاره کوم لیکونکی پیدا نشو، نو د شیانو په ګرو اخیستلو معامله وکړئ. که له تاسې نه څوک پر بل باندې باور وکړي یا له هغه سره څه معامله وکړي، نو په چا باندې چې باور شوی دی هغه دې امانت ادا کړي او له خپل رب الله څخه دې وویریږي او شاهدی هیڅکله مه پټوي. څوک چې شاهدی پټوي د هغه زړه په ګناه خیرن دی او الله ستاسې له عملونو څخه بې خبره نه دی. لله ما فی السماوات وما فی الارض وان تبدوا ما فی انفسکم او تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. په آسمانو او په ځمکه کې چې څه دي ټول د الله دي. تاسې که د خپلو زړونو خبرې ښکاره کړئ او که پټې وساتئ، په هر حال الله به له تاسې نه د هغو حساب واخلي. بیا د هغه واک دی چاته چې خوښه شي وبه یې بخي او چاته چې خوښه شي سزا به ورکړي. هغه په هر څه قادر دی. آمن الرسول بما انزل الیه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. پیغمبر صلی الله علیه وسلم پر هغه هدایت ایمان را وړی دی چې د هغه د رب لخوا پر هغه نازل شوی دی، او څوک چې د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم منونکي دي هغوی هم دا هدایت د زړه په مینه منلی دی. دوی ټولو الله د هغه پرښتې د هغه کتابونه او د هغه پیغمبران منلی دي، او د هغو وینا دا ده چې موږ الله په پیغمبرانو کې یو له بله توپیر نه کوو. مونږ حکم واوریده او اطاعت مو ومانه څښتنه. مونږ ستا څخه د ګناه بښنې غوښتونکي یو او همدا ستا لوري ته زمونږ درتګ دی. لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله هیڅ ساکښ ته د هغه له وسې پورته مسؤلیت نه متوجه کوي. هر چا چې څه ښه کړي دي د هغو میوه د همغه ده، او چا چې څه بدي کړې ده د هغې ګناه پر همغه ده. مؤمنانو، تاسې داسې دعا وکړئ: ای زموږ ربه، که له موږ نه څه هېره او خطا صادره شي موږ پرې مه نیسه. څښتنه، پر موږ هغه پیټه یې مه ږده چې له موږ نه مخکنیو خلکو باندې دي ښی وو. زموږ څښتنه، د کوم پیټي پورته کولو چې په موږ کې وس نشته هغه پر موږ مږده. له موږ سره آساني وکړه، زموږ له ګناهونو څخه تیر شه، پر موږ رحم وکړه، ته زموږ کار جوړوونکی.
د کافرانو په مقابله کې زمون مرسته وکړه.